أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. تو قرآن کریم اصول ذکر کیدل پرون درس کی من دا خبر اکڑے ہوا چی اصول دا قرآن کریم دا زمن دا باز مشایخ و پنیز بانی شپگ اصول دے و دا باز و پنیز ات اصول دا تفسیر او ات اصول دا قرآن کریم دی. پرون درس کی بیان دا سلور اصول شویو چی اغیط اصول اصلیہ ویلے کیدل. نن درس کی دلہ پہ توفیق سان بیان دا باقی اصول کی گی چغم سلور اصول لے و اغیط اصول فرعیہ ویلے کی گی. مناسبت دمخ کی سردہ دے چمخ کی اصول اصول اصلیو وش چکم اصول ذکر کی گی دا اصول فرعیہ دی او دا اصول ممد دی دمخ کی اصول دفارا. باقی سلور اصول پائے کی اولنے اصل او پا اتو اصول کی پنزم اصل الجہاد فی سبیل اللہ دا اللہ رب العالمین فلا رکی جہاد کول دا پنزم اصل لے دا اصول اتو اصول نا سنگ جمع کی اصول کی پا ہر اصل کی اصول بحثونو دا غرنگی پا دی پنزم اصل کی میں اصول بحثون دی او دا بحثونه یا دول او دین ځان خبره ول دام لازم دی و ضروری دی. په دې پنځم اصل کې اول بحث بکیږي په تعریف د جهاد کې. تعریف الجهاد جهاد څه ته ویل کیږي؟ جهاد په لغت کې څه ته ویل کیږي؟ په اصطلاح کې څه ته ویل کیږي؟ په شرع کې جهاد څه ته ویل کیږي؟ نبی صلی الله علیه وسلم جهاد څه ته ویل دی؟ اول بحث به دی. دویم اقسام الجهاد د جهاد اقسام. دریم مې وجاهدو جهاد به د چا سره کیدلی شي؟ د هر کافر سره جهاد هم نشته دی، خاص خاص کافران دي چې د هغې سره جهاد کیدلی شي. څلورم فضیلۃ الجهاد والمجاهد والشهید د جهاد فضائل د مجاهد فضائل او کوم انسان چې د رب العالمین په لاره کې شهید شي د شهید فضائل. پنځم بحث په دې کې اسباب فرضیت الجهاد د جهاد د فرضیت څه اسباب دي. په انسان باندې چې جهاد فرض عین ګرځي نو دې لپاره اسباب څه دي چې کله فرض کیږي د څه اسباب دي. شپږم په دې کې فوائد الجهاد په دنیا، انسان چې جهاد کوي په دنیا کې ورته څه فائدې ملاویږي، څه فوائد ورته ملاویږي. اووم الامیر للجهاد د جهاد دپاره د یو مشر د یو امیر ضرورت دی نو د هغې ذکر به کیږي. اتم صفات الامیر د مجاهدینو چې کوم امیر دی هغه قرآن کریم کې او په احادیثو کې کوم صفات راغلي دي چې دا د صفت پکې دا به امیر د جهاد وي او چې دا صفات پکې نه وي نو امیر د جهاد به نه وي. نهم بحث په دې کې صفات المجاهدین د مجاهدینو څه صفات قرآن کریم کې ذکر شوي دي. هر سړی مجاهد نه وي چې صرف په ځان باندې د جهاد لیبل ولګي او ځان ته مجاهد وي نه، د مجاهد دپاره څه خاص صفات دي د هغې نه ځان خبرول. او لسم بحث په دې کې آداب الجهاد والمجاهدین د جهاد د پارزان له آداب دي، د مجاهدینو د پارزان له آداب دي دا غي بیان. اولنی بحث چې تعریف د جهاد دی نو جهاد چې دی د دې اصل ماده جیم ها دال د درې حروف دي. دا جیم ها دال دا دلالت کوي په مشقت باندې. نو جهاد لغوي معنی ده جد و جهد کول، مشقت
او سخت تیرول، دا یو لغوی معنی ده، یعنی کوشش کول او مشقت کول. او په دې لغوی معنی سره قرآن کریم کې ذکر دی، سورة لقمان پنځلسم آیت کریمه یوویشتمه پاره کې براش، په دې معنی سره جهاد الته ذکر دی. الله رب العالمین فرمایي وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. اللہ رب العالمین فرمائی چی دا مور و پلار سر بخود سلوک کے، دا غی سر با احسان کے، خود زندگی با سر تیرے، خوک آغی بتابا نے کوشش کئی چی تا زمان سر نور خلق شریک او باغی با نتارف استار پر باغی علم نینو، فلا تطعهما، بیو دا مور و پلار اطاعت پا دیکی نکی. دلتا جہاد پا مانا دا کوشش او مشقت سر دے، بتابا نے کوشش ہوگی، دا یو لغوی مانا نا. شرعن جہاد ستا ویلے کی پا شرع کی، پس شرع کی جہاد ویلے کی گی بذل الجہد فی قتال الکفار، خپل کوشش دا خرچ کول پا قتال کافرانو کی، دا کافرانو سر قتال کول او پائی کی خپل کوشش کول، لیتے ویلے کی گی پا شریعت کی جہاد. او دا مانا چھے دے پا حدیث کرا غلی دا، عمر بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی پا صحابہ کرامو کی یو صحابی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوسو کو وی دا اللہ پیغمبر جہاد ستا ویلے کی گی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی دا صحابی تا اویل چی جہاد، الجہاد ان تقاتل الكفار اذا لقیتهم، جہاد دیتے ویلے کی گی چی تا دا کافرانو سر قتال او کی کل چی دا غی سر تمیلاو شی، دا کافرانو سر مخامخ شی دا غی سر قتال او کی، دیتے ویلے کی گی جہاد. قسطلانی فرمائی رحمہ اللہ وی الجہاد قتال الكفار لنصرت الاسلام ولاعلاء کلمة اللہ، جہاد ستے ویلے کی گی دا کافرانو سر قتال کول دا نصرت دا اسلام دا فارا، مقصد بری سی چی دا اسلام غالبش، اسلام نصرت بیوش، ولی اعلاء کلمت اللہ او دا اعلاء دا کلمت اللہ، چی دا اللہ رب العالمین توحید دا چی دا پا دی عالم کی غالبش. پا دی شرعی معنی سران جہاد پا قرآن کریم کی دو درش کرتے ذکر دے، چی الجہاد ان تقاتل الكفار اذا لقیتهم، دا اول بحث په جهاد کې چې معنی د جهاد په لغت کې جد و جهد او مشقت ته ویلی شي، او په اصطلاح کې ان تقاتل الكفار اذا لقیتهم. دویم بحث اقسام الجهاد، د جهاد اقسام. جهاد یوازې دا نه دی چې ته توره روالې، نیزه روالې، غشه روالې، په دې باندې کې د جهاد ځان له اقسام قرآن کریم کې ذکر شوي دي. په قرآن کریم کې د جهاد اته انواع او اته اقسام ذکر شوي دي. یو دے الجہاد باللسان نظم و نثر، پجب سر جہاد کول، پجب سر جہاد کول، اغیب دو اقسام دی. یو دا دے چی عام خبر کول، دا باطل رد کول، کافرانو لأسف جوابون ور کول، او دویم دا کافرانو پا خلاب بانے اشعار ویل، دم جہاد دے. دب سورة شعراء نو لسم فارک راشی، سورة شعراء دو سوا ویشتم آیت کریمہ کی اللہ رب العالمین فرمائی اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعْمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانْتَصَرُوا مِن بَعْدِ مَا ظُلِمُونَ. التا دا دوالا اقسام دی جہاد ذکر شوی، جہاد باللسان نظم و نثر. او دا کار چلے پدیمت کے با حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کاو، چکلو مشرکانو کافرانو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلاف باندې خپل خلی غلطی استعمال کړو، اشعار به ویل د نبی صلی الله علیه وسلم په دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حسان بن ثابت رضی الله ته حکم وکړو چې د منبر ته وخیجه او د کافرانو مشرکانو له جواب ورکړو، جبرئیل چې ستا سره در سره دی ابدي مدد کوي. دا اول قسم جهاد شو، جهاد باللسان قرآن کې ذکر دی. دویم جہاد بالنفس دے، چیو سڑے خپل نفس دا کافر و مقابلے توبہ سے خپل نفس سرچے دا کافران و مقابلہ کی. او درم جہاد بالمال لے، تخپل مال پس صحیح مجاہدین وانے اولے گے چی اغید کافران و پا خلاب جہادو کی. دا جہاد بالنفس او جہاد بالمال دا دوار پہ یو آیت کے اللہ ذکر کلی دی، سورة النساء
پنځه نوی آیت کریمه پنځمه پاره کې براش ان شاء الله. الله تعالی فرمای فضل الله المجاهدين باموالهم وانفسهم. الله رب العالمین غرواله ورکلې فضیلت ورکلې مجاهدین لام داغه په مالونو داغه په نفسونو سره. د الله په لار کې مال لګول کافرو په خلاف دام جهاد دی، جهاد بالمال، او خپل نفس داغه د مقابله د فاره استعمالول او تتلل دام جهاد دی. دا درې اقسام شو. سلورم قسم د جهاد الجهاد بالقران، جهاد په قران کریم سره دی، په قران کریم سره. دا به ان شاء الله العزیز نولسمه پاره کې راشي، سورۃ الفرقان درې پنځوستمه آیت کریمه کې الله خپل نبی ته فرمایي فلا تطع الكافرین وجاهدهم به جهادا کبیرا. الله خپل نبی ته وایي چې د کافرانو اطاعت مه کوه، د هغې تابعداري مه کوه، او د دې کافرانو سره جهاد کوه په دې قرآن کریم سره، جهادا کبیرا، لوی جهاد په قرآن کریم سره جهاد کوه. دې ته الله رب العالمین لوی جهاد ویلی دی. دا څلورم قسم د جهاد دی، الجهاد بالقرآن. پنځم دی الجهاد بالدفاع، جهاد په دفاع سره، د دین اسلام دفاع کول او د کافرو مقابلې ته ودرېدل. دا به سورۃ آل عمران یو سل وشپېتم آیت کریمه کې راشي. الله فرمایي وقیل لهم تعالوا الى کلمه. دغه آیت کې انشاءالله الته راځي الجهاد بالدفاع. شپږم دی الجهاد بالرباط، د الله په لاره کې څوکۍ کول، سرحدات ساتل، چې کافران د مسلمانانو په ملک باندې، د مسلمانانو په علاقو باندې چې دی حمله ونکړي. د جهاد بالرباط د به سورۃ آل عمران کې راشي. سورۃ آل عمران اخیری آیت کریمه کې 200 نمبر آیت دی. الله فرمایي ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ورابطوا تاسو څوکۍ کوئ، سرحدات ساتئ. وم دے الجهاد بالقوه، جهاد په قوت سره، یعنی جدید آلات تیارول د کافرانو په خلاف بانی، جدید ټکنالوژي استعمالول د هغې په خلاف، قسمه قسم قوتونه تیارول د کافرانو په خلاف. داسې نه چې کافران به تاسو ټینکونه او جازونه راولي، ته داسې روانې ټوپک مشین هم نه را چې په الله توکل کوم او اسباب نه استعمال. نه نه، الله رب العالمین په دې منته حکم کلی دی چې د کافرو په خلاف به تاسو قوت تیاروئ. سورۃ توبه کې به راشي لسمه پاره کې شپیتم آیات کریمه کې الله فرمایي واعدوا لهم ما استطعتم من قوه. تاسو تیاری وکړئ د دې دپاره څومره چې ستاسو طاقت دی د قوت نه. او په حدیث کې د دې تشریح راغلی چې قوت څه دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي الا ان القوه هي الرمي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې قوت څه دی، د ویشتل دی، رمی دی. اتم قسم د جهاد څه دی، الجهاد بالقتال، جهاد په قتال سره، د کافرو سره مخامخ مقابله کول، قتال سره کول. دا به سورۃ البقره کې راشي دویمه پاره 190 نمبر آیت کې الله فرمایي وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم. تاسو قتال کوئ په لار د الله کې د خلکو سره چې هغه تاسو سره جنگ کوي. د جهاد بالقتال اته اقسام د جهاد الله رب العالمین قرآن کې ذکر کړي، کوم چې من ذکر کړي. ماده د قتال په قرآن کریم کې دا څلور شپې تکرر ذکر شوې ده. دا دویم بحث و په پنځم اصل کې چې هغه الجهاد فی سبیل الله. دریم بحث په دې اصل کې دار چې مئو جهادو، جهاد به د چا سره کېدلی شي، د چا سره به جهاد کې، د کومو خلکو سره به جهاد. شریعت موږ ته څه حکم کړی دی چې تاسو به د چا سره جهاد کوئ؟ نو قرآن کریم کې 15 ډلې ذکر دي چې د هغې سره به جهاد کېدلی شي، 15 ډلې. په دې ډلو نه علاوه نورو خلکو سره جهاد کول نشته دی. اوله ډله څوک دي؟ مشرکان. د مشرکانو سره به جهاد کېدلی شي. دا به کوم ځای کې راغلی؟ دا سورۃ توبه کې به راشي لسمه پاره، سورۃ توبه آیات نمبر 36 شپږ دېرشم آیت کریمه کې الله فرمایي وقاتلوا المشرکین کافة کما یقاتلونکم کافا. تاسو قتال وکړئ د مشرکانو سره پوره پوره، لکه څرنګه چې هغوی تاسو سره پوره پوره قتال کوي. دا بل ته راځي انشاءالله. دویم قتال به د چا سره کېدلی شي؟ دویمه ډله ائمة الکفر، امامان د کفر، د کافرانو چې کوم مشران دي او د هغې لیډران، د مشران، د هغې سره به قتال کېدلی شي. الله رب العالمین په دې حکم کړی.
دغه سوره توبه کې راشي لسمه پاره دولسمه آیت کریمه کې الله رب العالمین فرمای وقاتلوا ائمه الكفر تاسو قتال وکئ جنگ وکئ د امامانو د کفر سره د مشرانو د کفر سره درې مډله چې دغه سره jihad کېدلی شي هغه ته ویل کېږي منافقان د منافقانو سره jihad کول سوره توبه کې براشي دغه لسم پاره کې سورة التوبہ درے او یائم نمبر آیت کریمہ اللہ رب العالمین فرمائی یا ایوہ النبی جاہد الکفار والمنافقین اے پیغمبر اے نبی د کافران او منافقان سره جہاد وکا دا درے مڈلہ چې داغه سره جہاد کیدلی شي سلورم مڈلہ چې داغه سره جہاد کیدلی شي هغه ته ویل کیږي بغات باغیان چې کوم خلق بغاوت وکي باغیان هغه بن قتلولی شي شپگشتم پارا سورة الحجرات کی براش نہم آیت کریمہ کی اللہ فرمائی فقاتل التي تبغی حتی تفیع الی امر اللہ تاسو قتالو کئی دا اغی ڈلی سران دا اغی توائی پی سر قتالو کئی چغ بغاوت کئی حتی تفیع الی امر اللہ پن زمان ڈل چ دا اغی سر قتال کی دلیشی اغا اہلی کتاب دی یہود نسوارا دا اغی سر قتال سورۃ التوبہ کی وراشی یو کم درشتم آیات کریمہ لسم فارق اللہ رب العالمین فرمائی قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله ولا یدینون دین الحق من الذین اوتوا الکتاب حتی یعطوا الجزیہ دلتا راضی انشاءاللہ آلتا قتال اہل کتاب سر پدی بارے امر راغلی دا دریم بحثو پنزم اصل کی چمیو جاہدو جہاد بر چا سره کېدلی شي نو دی پنځه ډلو سره قرآن کې الله ذکر کړی دی سلورم بحث په دې پنځم اصل کې هغه دی فضیلۃ الجہاد والمجاہد والشہید د جہاد فضائل د مجاہد فضائل او د شہید پی سبیل الله فضائل د جہاد او مجاہدینو او د شهدا وړ فضائل راغلی دي قرآن کریم کې مشته په احادیثو کې مشته بعضی بداغې نه ذکر کړو اول فضیلت سورۃ البقرہ کی براشی دویم پارا دو سو اوم آیت کریمہ کی اللہ فرمائی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ بعض دخل کو نہ آغی چی خپل نفسونا خرسی دا پارا دا لٹولو دا رضا دا اللہ مقصد سی چی دا اللہ رضا دا منتا حاصلش سورۃ النساء کی براشی پنزنوی آیت کریمہ کی پنزم فارک اللہ فرمائی لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله كم خلق چر جهاد نا ناس تو جهاد لنی جو عذر او ایت نشتر عذر نشت او نور خلق الله پلا ر کی جهاد کی نو دا برابر نجی اور ان کی سورۃ توبہ کی براشی یوسل یولسم ایت کریمہ یولسم فارق اللہ فرمائے ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه الله رب العالمین د مؤمنانو نه دغه نفسونه او مالونه ته غستی دي او دې بدل کې د سم الهویږي ته په جنت ملاویږي دای فضیلت دی او د شهید هم ډیر فضایل دي سورۃ آل عمران کې براشي سورۃ آل عمران یوسل یوکم او آیت کریمه کې الله فرمایي وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ دلتا رشواد او پزیلت ذکر دے چی اگا خلق جد اللہ پلا رکی قتل لشی نو پاگی بانے بس گمان نکے تو عام املو شن دا عبس نو گمان پی نکے بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ دارنگی سورتو آل عمران یوسل او یائم آیت کریمہ کی براشی سلورم فارکی اللہ دو شہداء و بارکی فرمائی فریحینا بما آتاهم اللہ من فضلیم دی خوشحالی کو ان کی دی پا آغاز سمانی چا اللہ تو رکلی دخپل فضل محربانی دو رکھ سورت البقرہ کی براشی سورت البقرہ دو مفارہ یوسل او سلور پندستم آیت کریمہ کی اللہ فرمائی وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بل احیاء ولکن لا تشعرون دا سلورم بحثو پا پینزم اصل کی پینزم بحثو اسباب پرزیت الجہاد اسباب دا پرزیت دا جہاد
دی جہاد د فرضیت کوم اسباب دی؟ جہاد خو فرض دی خو اسباب د فرضیت هم الله رب العالمین ذکر کړی دی. اول سبب یې څه دی؟ اول سبب مراکز د دین د په جهاد سره محفوظ کیږي، او جهاد چیرې د عزت لاره ده. که مسلمانان جهاد پری دي د کافرانو په خلاف نه جنگیږي، او د مسلمانانو دینی مراکز دا محفوظ نه وي، د مسلمانانو عزتونه دا محفوظ نه وي. نن چې مسلمانان خو په عزت کې دي او دینی مراکز محفوظ دي، دا ولې دا چیرې د کافرو په خلاف باندې خلک جهاد که دا نه کیدلی نو اوس دینی مراکز محفوظ نه وي. سورة الحج کی براشی ولسمہ فارا سلویختم آیت کریمہ کی اللہ فرمائی ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. اور سورة البقرہ کی براشی دویم پارا دو سوا ولسمہ آیت کریمہ کی اللہ فرمائی يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير. پدی آیت کے اللہ رب العالمین د جہاد د پرزیت اللہ رب العالمین شپق اسباب ذکر کری دی. دا پا فرض ہے کہ الترازی انشاءاللہ او نور اسباب دا پا قرآن کریم کے زیب پر زیرازی چرے دی اسباب دو جر جہاد فرض دی. شپگم بحث پر پینزم اصل کی اغلی فوائد الجہاد پی دنیا. انسان جی جہاد کے نو دا تب سپای دی سسمارات و تب دنیا کی ملاوی نو یو سپای دی ذکر کو. اول فائدہ پا جہاد سر مظلومان دا دا ظلم نبج کی گی، مظلومانو من ظلمون ختمی گی. نبا سورة النساء کی راشی پینز او یا ایم آیت کریمہ پینز ما پارک اللہ فرمائی وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین من الرجال والنساء الترازی انشاءاللہ والولدان الذین یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها. دارنگی سورة توبہ لسم فارات سوال لسم آیت کی براش اللہ فرمائی قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. دی آیت کی اللہ رب العالمین اور رسو آیتوں نے اللہ رب العالمین دی جہاد شپک پایدی ذکر کری دی شپک پایدی چی مسلمانان جہاد کین آئی دی شپک پایدی ملے خفل زیکل ترازی انشاءاللہ. اب قرآن کریم کی پر دیر سورتوں نے قبائح ترک الجہاد مجھتا دی دا ذکر شوی دی چی انسانان مسلمانان مؤمنان جہاد پری دی دی سقباحتوں نے دی دم قرآن کشتا. سورة البقرہ کی براشی دویو پارا یو سل پنزن بی آیت کریمہ کی اللہ فرمائی وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ تاسو پا قفلو لاسونو بان اقفل زانونا حلاکت تا مغرزوئی حلاکت تا انسانان کل غرزی کل جی جہاد پری. سورة النساء کی براشی وہ او یا آیت کریمہ کی اللہ فرمائی اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَخْشَوْنَ النَّاسَ كَخَشْيَةِ اللَّهِ اَوْ أَشَدَّ خَشْيَةً وَقَالُوا رَبَّنَا لِمَ كَتَبْتَ عَلَيْنَا الْقِتَالَ. کله چې مسلمانان مؤمنان جهاد پریدي نو دوی به د الله رب العالمین نه چې څنګه یېره کوي د مخلوق نه به د دې نه چېنه هم ډېرې دی نقصان دی قباح. وم بحث په دې پنځم اصل کې هغه دی الامیر للجهاد. جهاد دپاره یو امیر ضروري دی. بغیر د امیر نم جهاد کیدلی شي خو لیکن په هغې باندې بیا څه ثمره نه مرتب کیږي. د امیر دپاره جهاد چیرې دا پکار د جهاد دپاره امیر پکار دی چې د هغې د لاندې جهاد کیدلی شي. او کله چې د ضرورت حالت وي او امیر نه وي نو بیا مسلمانان بغیر د امیر نم جهاد کولی شي. او الله رب العالمین ضرورت د امیر د جهاد د قرآن کې ذکر کړی دی. دویمه پاره کې برای شي سورة البقره دو سوا شپک سلو اختمایاتی کریبا کی اذ قالو لنبی اللہم بعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ. بنی اسرائیل اخپل پیغمبر تویل چی زمن دا پاری و بادشاہ مقرر کا چی منگا دا اللہ پلا رکی جہاد کی و امیر رالا مقرر کا امیر دا جہاد بے اطاعت دا امیر دا جہاد واجب دے دا ہر امیر اطاعت واجب دے کم جی مسلمانانو امیر کلی خوچ کل دا قرآن او دا سنت خلاف نکی دا احادیث و خلاف نکی دا قرآن خلاف نکی کل چی دا قرآن خلاف کو دا سنت خلاف کو نبی وچلے دا غی اطاعت دا نشکی دلے. حدیث کراغلی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. دا رنگی سورة النساء پینزم پارکی بمراش یو کنش پیتم آیت
يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. رسول الله فرمائے فان تنازعتم في شيء فردوه الى الله والرسول. اتم بحث پدی پنزم اصل کیا غدے صفات الامیر. مجاہدی روزان لے امیر منتخب کئی داغر پر سے صفات کم صفات پکی لازم دی چی مجاہدین امیر کئی چدا صفات پکی امیر دو مجاہدین وسو کی قرآن کریم کی داغی صفات شتا سورۃ البقرہ 261 آیات او دویم پارا کی برش کرچ بنی اسرائیل مطالبہ وکلا خپل پیغمبر نا چې زمند پاره دی امیر جہاد مقرر شي نا پیغمبر او تویل قال ان الله استفاه علیکم وزاده بسطتا فی العلم والجسم. دلته چې دی د امیر د جہاد دا غره پر څه شي یو دو صفات ذکر شوی دی یو زیادت فی العلم دیم زیادت فی الجسم فی العلم والجسم بسطا فی العلم والجسم چداب کی په احادیث کې د امیر د جهاد لس صفات ذکر شوی دی او اخلاق د امیر د مأمورین سره دام ضروری دی امیر وجه د خپل مأمورین سره د اعلی اخلاق مظاهره کی د سنت امیر د جهاد دا بد اخلاق بد اخلاق نه بد اخلاق ور زانو دا بد اخلاق والے حسن الخلق مې نه ماده وبکی. سورۃ ال عمران سلورمه پاره یو سل یو کښ په اعتماد کې ورش الله فرمای فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. دورنگ سورة آل عمران يوصل يوش بتمعات كي براشي وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي يوم القيامة بما غل يوم القيامة ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة. وبينزم أصل كي نحن بحث دي صفات المجاهدين دو مجاهدين صفات ہر سڑے مجاہد نہیں اگر پر اللہ رب العالمین سے صفات ذکر کری دی جدا صفات پکی قرآن کے اللہ ذکر کری دی. سورۃ النساء پنزم پارہ کی براشی سلور اویام آیت کریمہ کی اللہ فرمائی فلیقاتل فی سبیل اللہ الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ. دلہ پلار کی قتالو کیا کسان دلہ پلار کی دو جنگی گی کم کسان یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ چاہی دا ژوند دنیا دا ژوند دنیا دا ورکل دی اخرت ته غستې دی اخرت غره کله دی ژوند دنیا ورکل. اروس الله فرمای و مې یقاتل فی سبیل الله فیقتل او یغلب فسوف نؤتیه اجرا عظیما. دلته ذکر کیږي انشاء الله. دا رنګ سورۃ البقرہ دویمه پارا او 251 آیت کی براش د مجاهدین صفات ذکر شوی الله فرمای قال الذين يظنون انهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. دل دي صفات دار چې انهم يظنون انهم ملاقو الله دی بدا یقین کوي چې موږ الله سره ملایو. سورۃ الصب کې براشي اتیشتم فارا دریم آیت کریمه کې ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. دل دي بل صفات ذکر دا کم صفات چې ذکر شو دا صفات د تحلاو او نور صفات دا تخلا دي دا صفات د تحلیه ذکر شو صفات د تخلی. سورۃ آل عمران یو سل شپږ سل اختماعات کې ورش چې بعضی صفات چې دا غینه مجاهدین ځان لري ساتي دا په ځان کې نه راولي. یو چې شعر مجاهدینو کې به وهن نه وهن کمزوري دغه رنګه زعب بنخکاره کوي استکانت بنخکاره کوي. الله فرمایي فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. سورة الأنفال شبار سمعت كبراشي نهم فارك ومن يولهم يومئذ دبره دبره ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله. مجاهدين دعيك بدا سبت نيج أغي کله چې میدان د جهادي او د میدان نه تیښته کوي نه تیښته به نه کوي دشمن ته به شانه راګرځي. سورة توبه لسمه پاره پنځشتم آیت کې براشي اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیء او ضاقت علیکم الارض. مجاهدین هغه به د خپل کثرت نه متاثره کیږي او په دې باندې چې خوشحالي کی باندې د الله رب العالمین نه مدد نصرت غواړي. لسم بحث پدی پنزم اصل کې هغه د آداب الجهاد والمجاهدین
د جهاد آداب او د مجاهدینو آداب. عرب وی رب عابد بلا ادب سائر الى النيران ورب مجاهد بلا ادب سائر الى الخسران. ډیر کړه تی او عابد گزار انسان بای عبادت بکی خو بلا ادب نغتون کې د ګرځیدون کې ورته سورته داخل شي، او ډیر کړه تی او مجاهد بلا ادب د شری د ادب ماده پکې نه ای جهاد بکی نو د بشری خسران ته وګرځي. دا جهاد آداب او مجاهدین دا آداب دا بیانو دا پسان کرا وصل دا آداب دا جهاد او مجاهدین قرآن کریم کې ډیر دي. بعضی دا غینه دا دي، اولنی ادب اصلاح النیه خپل نیت خالص کول. جهاد صرف د رب العالمین د اعلاء کلمت الله او د غلبیر دین اسلام په دین باندې کول. سورۃ البقره دویمه پاره یو سن نوی نمبر آیات کې براش الله فرمای وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. تاسو قتال کوئی پلار د الله کی د هغه کافرانو سره چې هغه تاسو سره قتال کوي، نو ګور ته پی سبيل الله ویل چې مقصد د قتال سبا سي سو کی څه سوجي غلبه د دین د الله. اپ حدیث کې ردی تفسیر لاغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی یو صحابي تر الله فی غمبره یو سړی د حمیت ته پاره بل د شجاعت ته پاره یو د بہادری د پاره جنگی بل د غیرت او بل اس ځان د شهرت د پاره جنگ پدې کې کم یو د الله په لار کې دی. نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل من قاتل فی سبیل الله لتكون کلمۃ الله هی العلیا فهو فی سبیل الله. کم انسان چې د الله په لار کې قتال کوي او کما قال علیه الصلاۃ والسلام دا حدیث دې په دینت باندې قتال کوي چې د الله رب العالمین توحید دا غالب شي دا اوچت شي په دې عالم کې نو دا د الله په لار کې جهاد. دول اول ادب دی اصلاح النیہ. دیم ادب الاحتراز عن القتال فی المسجد الحرام. مجاہدین و مسجد حرام کے دن قتال نہ کی. سورۃ البقرہ دیم پارہ کی براش یوسن یو نئی نمبر آیت اللہ فرمائی ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فان قاتلوكم فاقتلوهم. اللہ مجاہدین منکری دی چې کافر سره با په مسجد حرام کې دلته وسره قتال نه کوي تر دې پورې چې هغه تاسو سره قتال شروع کړي دلته نه به وسره کولی شي. تاسو به اقدامي قتال نه کوي دفاعي کولی شي. درم ادب د مجاهدین لپاره سره بسان کې تقوا را وسد الله رب العالمین یرا. سورۃ الانفال کې براشي الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لكم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم. دلتا اللہ رب العالمین فرمائی ایمان والا ہو تو جہاد کوئی کہ اللہ یہ رم پزل کے راو سلو تقوام بزان کے راو سلو یجعل لکم فرقانا. سلورم ادب التشدد فی القتال. قتال جکے نو دا کافران سر با نرمی نکے دا کافران سر با دا سختی نکار اخلی. صحابہ کرام صفت ہم داو چی اشد داو علی الکفار سورة محمد اخری آیت کی ذکر سورة الفتح پا اخری آیت کی التشدد فی القتال. نبا سورة الانفال وہ پنجوستم آیات کریمہ لسم فارک راش اللہ فرمائی فَإِمَّا تَثْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَتْذَكَّرُونَ. دس ربا دا سختی نکاراس. پنزم ادب التحرزو عن الغدر والخیانہ. مجاہدین با دا غدر نزان ساتی دا خیانت نبزان ساتی خیانت بنک. سورة الانفال کے براش لسم فارا ات پنجوستم آیات کریمہ کہ اللہ فرمائی وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَامٍ. شپغم ادب داره چې مسلمانان به د صلح دعوت کافرانو له نه ورکي بس به نه وایي کافرانو ته چې راشي من تاسو سره صلح کوم. او کافران د صلح مطالبه وکړي بیا سره مسلمانان صلح کولی شي خو مسلمانان به د صلح دعوت نه ورکي کافرو له. سورة محمد علیه الصلاة والسلام شپږشتمه پاره پنځه دېرشتم آیت کریمه کې براشي الله فرمایي فلا تهنوا وتدعوا الى السلم. تاسو سستیمه کوي او تاسو دعوت مور کوي صلح ته چې کافر ته وایي چې راشه من سره صلح وکړه من سره صلح وکړه. وم ادب التجنب عن الاسرى چې کله مجاهدین جهاد کوي نو بکار نه چې کافر ونی سو هغه قیدیان کی بلکې کافرانو سرونه وزاره لو سرونه وهل پکار. سورۃ الانفال لسمه فارا وش بیت آیت کریمه کی براش اللہ فرمائی ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتی یسخن فی الارض. نبی دا پر دا مناسب ندی چې هغه سره قیدیان و سره
حتی یسخن فی الارض. اتم ادب کل کل چې دی امیر د جهاد لپاره کارداری چې خپل مأمورین مجاهدین کوم سره چې په غیبه نه امتحان وکي، دا امتحان به ولې وکي؟ د دې لپاره چې ملګرو کې په دې مجاهدینو کې سستی رانشي. دا په سورۃ البقره کې راشي دویم پارا 251 آیت کریمه کې طالوت خپل ملګرو ته سوي القال ان الله مبتلیکم بنهر فمن شرب منه فليس هو مني ومن لم يطعمه فإنه مني. الترازي ان شاء الله. نهم انفاذ الحكم الشرعي في الاسرى. کلچی امیر د جهاد د کاپیران ول ول قیدیان اکله نو پاغه باندې چې دی شرعی حکم دا نافذ ول پکار دی. سورۃ محمد علیه الصلاۃ والسلام کې ورای سورۃ مایت فاذا اثخنتموهم فشد الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تدعى الحرب أوزارها. لسم ادب اهتمام الصلاة وقت القتال. مجاهدین د الله په لار کې قتال کوي خو بیا هم د مانځه اهتمام به کوي، مون به نه پرېږدي. د مون اهتمام دا په هر وخت کې دا به کوي. اگر که میدان د جهاد دی، میدان د قتال دی، خو بیا هم مجاهدین د مانځه اهتمام کوي. د مون ډېر اهمیت دی په اسلام کې، دمن اهتمام بکی دمن. د جهاد په حالت کې الله رب العالمین مون نه معاف کړي، په یو حالت کې الله رب العالمین مون نه معاف کړي، دومره اهمیت په اسلام کې دی. ډېر خلک اوس په دې زمانه کې چې منکرین حدیث هغوی اوس مسلمانان په دې خبره دوکه کوي، مغالطې ورله ورکوي، یاره پیغمبر چې دی وایي منځونه پرېښودې دي، او دمن وایي په اسلام کې دومره اهمیت نشته، دمون دومره اهمیت نشته دی وایي مسلمانانو چې کومې ډانچې ته رسولی دی. لعنت ستا په خوله باندې، دمون ډېر اهمیت راغلی دی په احادیث و قرآن کې. نبی صلی الله علیه وسلم چرته بغیر د عذر شرعینا په یو ځای کې چې دی منځونه نه دي پرېښودي، یو ظالم، یو بیدینه، یو گمراه، فاسق، پاجر لګیا د مخکو ورځو کې ویلی دي وایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قصدن ارادتن درې منځونه پرېښي دي، کوم ځای کې په غزوه خندق کې پرېښودي دي. تو منکر حدیث ستا د حدیث سره څه کار دی؟ تر حدیث نه استدلال کوي. دا به کوم ځای کې دا بخاری او مسلم کې او مسلم احمد کې راغلی؟ ته خدا کتابونه منې نه، نو بیا ته استدلال څنګه کوي؟ تا به دا هله کوله چې کله دا کتابونه منلې، ته خو منکر حدیث ستا عقیده دغه ده چې احادیث داسې ظنیات دي وهمیات دي. نو اوس مسلمانانو دا مغالطي ورکوي چې پیغمبر مونځونه پرېښودي دي. نو مونږ چې را ډېر اهتمام راغلی دی په وقت د قتال کې، چې دی دا معاف نه دی. سورۃ النساء 15 پارا یو سل یو آیت کریمه کې براش الله خپل نبی ته فرمایي واذا كنت فيهم فاقمت لهم الصلاه. کله چې ته په دې صحابه کرامو کې وي او قتال کوي تاسو د خوف حالت ته بې ونسه کې فاقمت لهم الصلاه، د صحابه د پر ودسه کې مونږ قائمه او د صلاة الخوف په طریقه چې کوم په احادیث کې ذکر ډېر طریقې ذکر دي، زاد المعاد کې حافظ ابن القیم رحمه اللہ ذکر کری دی. و دمون چرا دیر احتمام دے پو وقت دا قتال کم دا معاف ندے. مسلمانان لپکار داری چرا دس خلق و بیانو نواوری چا خلق مسلمانانی منکرین دا احادیثو نی صرف پا آواز بانے دوکا کیدل او صرف پا یوغار چطری پا کول بانے دوکا کیدل دا ندی پکار. یو سالے صرف پا کول تے گوری و آواز تے گوری چا خلق آوازون راکاگی غالی راکاگی و سیر خیستہ بیانے ہوکو، خیسته بیان ونه کو، ایمان نه دخ ایمان لري د زنه وباس په خپل خو کې ایمان نه وبخستانه هم ایمان چره شکل د چيو ګوري ځان به د سي برابر کړي ته چې د قسطنطین یاد د پد حق لور اله وس او دا وس چې د امریکای له شیکه سور کو راغله تر د چره لسم ادب د اهتمام الصلات وقت القتال. یو لسم سبب ذکر الله وقت القتال. د قتال په حالت کې د الله رب العالمین ذکر کول، الله رب العالمین یاد انسان په قتال کې مشغول دی، بیا هم د الله رب العالمین د ذکر نه غافل نه، الله به یادوي. سورۃ الانفال کې براش 15 سلو اختمایت کریمه کې الله فرمای فذكر الله ذکرا کثیرا، تاسو الله یادوي او ډیر الله ډیر ذکر کو. دولسم ادب اعداد و آلت القتال. د قتال لپاره اسلحه او آلې چې دغه تیارول. سورۃ توبہ کی براش آیت مکی ذکر شپیتم آیت کریمہ کی لسم فارق
وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ. یا لسم ادب د مجاهدین د پارسره اطاعت الله ورسوله د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم اطاعت کول. سورۃ الانفال کې براشی شپږ سلو اختمایات کریمه کې الله فرمای وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ ورسوله د الله اطاعت کوي د الله د رسول صلی الله علیه وسلم. دا پنځم اصل او پاغه اته اصول کې الجهاد فی سبیل الله په دې کې اته ابحاس د الله په توبیخ سره ذکر شو. دا اته اصول نشپغم اصل الانفاق فی سبیل الله د الله په لار کې مال لګول د الله په لار کې خرج کول. جی لس بحث هو شپغم اصل الانفاق فی سبیل الله دا انفاق فی سبیل الله دم یو نوع د جهاد دا خو لیکن قرآن کریم دی انفاق بحث چه دا ډیر کړی دی دې وجه نه علماء دا مستقل نوع ذکر کړی دا موږ مستقل نوع ذکر کوو. په انفاق کې یو څو بحثونه بیانول دا ضروري دی دا فکر دی. اول بحث معنی د انفاق، دریم بحث اقسام او انواع د انفاق، دریم بحث شرایط د قبولیت د انفاق، څلورم بحث زمنګ انفاق به ولې نه قبلېږي دا کوم موانع دي، څلورم بحث، پنځم بحث عقوبتو ترک الانفاق چې انسان د الله په لاره کې انفاق نه کوي نو دې ته به سزاګانې ملاوي کوم عقوبات ته ملاوي، شپږم بحث فرضیت الانفاق د انفاق فرضیت، اووم بحث بیان و مصارف الانفاق د انفاق کوم مصارف دي انفاق دا په چا چا باندې کېدلی شي د هغې چیرې نفلي مصارف او فرضي مصارف دا ذکر کېږي. اول بحث چې معنی د انفاق ده نو لفظ انفاق دا د باب افعال مصدر دی مأخوذ دا د نفقه نه او په نفقه کې معنی د خروج معنی د وتلو ده. په انفاق کې مال استلی د خپل جب نه او د خپل ذمې نه بل چاله ورکول دي. دلته انفاق شرعي مراد دی او قرآن کریم چې دی انفاق شرعي ته ډیر ترغیب ورکړی دی مختلفو عنواناتو سره ترغیب ورکړی دی. بعضې عنوانات دا غینه دادی سورة البقرة کی براشی 255 آیت کریمہ کی اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ. اے ایمان والو تاسو انفاق و کئی خرچ و کئی د باز اغمال نه چمندر کله تاسو ته مکه ردی نه چې د سې ورځ براش چې پای کې با غستل خرڅول نه پای کې با دوستانه نه پای کې با شفاعت بغیر الیسم نه. دغرنګ سورۃ البقرہ 216 آیت کی براش اللہ فرمائی مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة الترازی ان شاء الله. دغرنګ سورۃ البقرہ 211 آیت کی براش اللہ فرمائی وما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فان الله يعلم. انسان جس انفاق کیا نظر للہ کہ ان اللہ پدی بن علم لری اللہ رب العالمین میں انسان لبد لور. دغره سورۃ البقرہ 212 آیت کریمہ دریم فارق کی برائش اللہ فرمائے الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. دا ترغیبات خپل ځن کې ان شاء الله د تشریح کیږي. دویم بحث پدې شپږم اصل کې هغه دی انواع الانفاق اقسام او انواع د انفاق. د انفاق چې دو اقسام دي یو دی کمیه الانفاق دویم دی کیفیه الانفاق څومره مال به ورکې او څنګه به ورکې کمیت او کیفیت کیفیت. سورۃ البقرہ کې براشي 211 آیت کې الله فرمایي الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار اغه خلق چې هغه خپل مالونه خرج کوي انفاق کوي د خپل مالونه د شپې او د ورځې. سورۃ الاسراء کې براشي یو کم دیرشم آیات کې الله فرمایي ولا تجعل یدک مغلوله الى عنقک ولا تبسطها کل البسط. داسې به هم نه کوي چې ټول مال هغه د الله په لاره کې ورکوي بالکل داسې به هم نه کوي ځان نه دي بخیل جوړ کړی د الله په لاره کې یو روپۍ نه ورکوي بلکہ بس درمیان رہی ہو پڑے گی کہ دغرنگ سورۃ البقرہ یوسل پنزنوی آیات دویم پارہ کی براش اللہ فرمائی وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکہ. سورۃ البقرہ 215 آیات کی براشی
دویم پارک یسالونک ماذا ينفقون، دا خلق ستانه تبوسونه کوي سوال کوي چې څه شی دی خرج کی، قول العفا و تو وایي چې زیتی مال. سورۃ النساء کی براشی سلور د اجتماعات کی الله فرمایي وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ الله. سورۃ الطلاق وما آیت کی براشی اتیشتما فارق اللہ فرمائی لینفق ذو سعت من سعته ومن قدر علیہ رزقه فلینفق مما آتاہ اللہ. تشریح انشاءاللہ پخپل زینو کلت بے رازی. سورۃ الحدید ویشتما پارا لسم آیت کی براشی اللہ فرمائی لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی من انفق زوجین فی سبیل اللہ، کم انسان چې دو جوړه شینه دای د الله په لار کې ورکړه، د الله په نوم باندې صدقه کړه، دو جوړه شینه څه شی دي؟ دو قلمونه ورک، دو لسمونان ورک، دو پنځونان، دو شلګونان، دا جوړه شینه دي. یو دو جوړه جامې، دو جوړه پیزار، د یو فقیر غریب له ورک، یو یتیم له ورک، په گاون کې وګوره. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې دا کار وکړي دو جوړې د الله په لار کې وکړي دعیا من ابواب الجنه، الله رب دا انسان به روبللی شي دروازو د جنت نه. لوگ انفاق کو اللہ رب العالمین میرے لیے بدلا ولور کی. باقی تفصیل دے انفاق چلے دا سورۃ البقرہ کی انشاءاللہ راضی سم پورا موضوع پہ لگے دے دا انشاءاللہ التو تفصیل کی تم مختصر ہونے ذکر کر درم بحث پدش پغم اصل کی غد شرائط الانفاق، شرائط قبولیت الانفاق، دا قبولیت دا انفاق سے شرائط دی. زمن انفاق زمن دا خرچ کو دا اللہ پلار دا اللہ کلا قبلے چ بده کم شرائط رش شرائط سے دی. نو د انفاق لپاره دوه قسم شرایط، یو ثبوتی دویم سلبی. یو قسم د شرایط دی چې هغه په انفاق کې راوستل پکار دي، او دویم قسم داسې دی چې کله انفاق کې نو دغه ته ایستل پکار دي. سورۃ البقره کې وراشي درېمه پاره کې 222 آیت کې الله فرمایي قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذى، نیک وینا او بخنه کول دا غوره د صدقې نه. د صدقه چې په هغې پسې انسان رد بد د ادا دا ورپسې کې تا یو چاله روپے ورته دا تذکرے بھی مکوا باتیں بھی مکوا. تغلق سورۃ البقرہ 218 آیت کی براش اللہ فرمائی درما فارق یا ایھا الذین آمنو انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون ولستم باخذیه الا ان تغمدوا فیه. مال چې د الله په لار کې ورکه نو کم مال طیب مال پاک مال به ورکه، او الله رب العالمین چې د سر دی ځمکې نه رسې دا بور. او الله فرمایي چې قصد د ردی مال تاسو مه کوئ د خبیث مال چې بل انسان له ورکې او ځان لې نالې ځان لې سمه طریقه لې الا ان تغمدو پی چې تاسو چشم پوشي پای کې وکړي سترګې پټې کړي نالې نو طیب پاک مال الله په لاره کې ورکول. دغرنګه سورۃ البقره 200 آیت کې براشي الله فرمایي ان تبدو الصدقات فنعم ما هی وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خیر لکم. که تاسو ښکاره صدقې ورکوئ هم صحیح ده، خو که پټې ورکوئ او غریبانانو ته مستحقینو ته ورکوئ نو فهو خیر لکم. دا ستاسو دپاره ډېر. همدارنګه سورۃ آل عمران 92 آیت کې براشي څلورمې سپارې اول آیت دی. الله فرمایي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. تاسو نیکۍ ته نشئ رسېدلی، نیکي نشئ حاصلولی تر دې پورې چې تاسو خرچ وکړئ د داسې مال نه، د بعضې هغه مال نه چې تاسو سره محبت کوئ. محبوب مال به د الله په لاره کوئ، داسې نه چې وې زیتی شي نو جماعتی شي بس بیا ورکې څه د ضرورت نه سیم ووت. داسې مال به د الله په لاره کې ورکوئ چې د هغه سره ستا مینه محبت. و آت المال علی حبه ذوی القربا والیتاما، سورۃ البقره کې راځي. دارنګه سورۃ البقره کې سورۃ المنافقون کې براشي اتیشتمه پاره کې لسم آیات کې الله فرمایي و انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت. انفاق چې د الله په لاره کې کې نو بکم وقت کې وکا من قبل ای یاتی احدکم، مخکې دینه چې مرګ یو تن تاسو نه راشي، مرګ لا نه دی راغلی په خپل جون کې ورک. چې مرګ کله راشي نو دی وی لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکم، په دغه ټینګ انسان به وی زما دا نیټه ولې نه رسته کېدله چې ما صدقې کړی وي. حدیث کې راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وی په جون کې یو روپۍ صدقه کول په خپل جون کې د صحت په حالت لا ان يتصدق الرجل بدرهم خير له من ان يتصدق ب 100. دس دې حدیث کې د سلپازی مفهوم دا دی چې انسان په خپل جون کې یو درهم یو روپۍ صدقه کی دا غوړې دینه چې انسان
سل دراهم سل روپے ورکی پوقت دمر کی دمر پوق کی وجدا اس ورکی ودا ورک کم مال چ وارثانو ته پاد کیږي غبه صدقه کوي لګیس یا وجه زمانہ بعد بچی دا و کوي دا بروانو کی غلط وصیتونه کی دغه تنفیزم نشتری الله فرمای فمن خاف من موس جنفن او اثما فاصلح بینهم کچا دا وصیتو چې زمول شوم یو غاٹ وای ور صدقه کی دا بالال کی یا وداو کی یا باغو کی نو کتر ولګی د لدار صدقه نکو بسی ایتمانانو مال لري وارثانو وسل کی روپے در واسه جمعات کی دی ورکلی مدرسه کی دی ورکلی یو کوی دی پیس بس دا شری خطرې خال سورۃ البقرہ کی براشی دو سوا سلوش پتمایت کی اللہ فرمائی لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذان تاسو مباتل وئی صدقی خپلی پوز باتنی او پا ادا درد بدوس دسی بانے کی چی چال دی سشید اللہ پنو مرکو صدقہ دی پیوک لبی پاغمان اس باتی وہ توی چالا کہ تعالی خما دا شید در کلے ہوگا ادا میں لنو در کلے نبا دی راکا ہوئی لیکن اللہ پنو دی راکا لے نوستی برت اس باتی دا طریقہ دیسی سورۃ آل عمران یوسل والسماۃ کی براش اللہ فرمائی مثل ما ينفقون فی هذه الحیاۃ الدنیا کمثل ریح فیها سر اصحابت حرث قوم ظلموا انفسهم فاهلکت پہ انفاق کی وجہ کہ اخلاص بکے دنیا والے مقصد نہیں چاہتا زان و خیریا ریا و کی دا درم بحث شرائط قبولیت الانفاق سلورم بحث موانع قبولیت الانفاق انسان چی انفاق کئی او دا انفاق یا اللہ نقبلی نو دی موانع سری دی کم موانع دو وجن اللہ نقبلی نو پا دیکھ یو دی لصد عن سبیل اللہ چیو انسان دا اللہ رب العالمین دلاری نا پی خلق منع کئی او دیر مال ورکی دا اللہ نقبلی سورة الانفال شپک در شمایت کی براش ان الذین کفروا لن تنفقوا اموالهم لیصدوا عن سبیل اللہ فسینفقونها ثم تکون علیہم حسرتا ثم یغلب یو انسان پا دی ارادہ بانی مال ورکی چی دا اللہ دلاری نا خلق منع کی نظر دے چور بے کیدا انفاق بو کی خو ثم تکون علیہم حسرا ثم یغلبون یہ ودا دے پر چھ سبب دا افسوس نہ بول دم الکامل الفاسق یہ انسان دے کامل فاسق انسان فاسق دے فاسق پسق اور بکی دے دمال اللہ رب العالمین قبلے سورۃ توبہ کی براشی 53 آیت اللہ فرمائی قل انفقوا طوعا او کرہا لیتقبل منکم انکم کنتم قوما فاسقین پیغمبر دی خلق تو ہوا انفقوا طوعا او کرہا تاسو انفاق د اللہ پلار کی کوئی کپ خوشالی سره کوئی کپ زور کوئی خدا تاسو نه نش قبل دی ولی انکم کنتم قوما فاسقین تاسو یو قوم وی نافرمان چ کامل پسق په انسان کی راش دی بسر کوبر ته سړی رسی دا الله رب العالمین نه قبلی دریم دے الکفر چې انسان کې کوپر په کافر دے کافر د الله په لاره دی د الله په لاره کې مالونه او کې د الله په نوم ورکې کافر دی پس لکه ایمان نشته د الله نه قبلې سورۃ توبه 55 آیات لسمه پاره کې براشي الله فرمایي و ما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسولهم ونه دې مرکل دی ولرم دینا چې قبول کله شر دی او د نفقات د انفاق د الله په لاره کې خرج کول مگر سمنا کلی انہم کفروا باللہ و برسول دیو کپر کلی پا اللہ پر اللہ پر رسول سر دیو جنا اللہ رب العالمین دا مالون دا انفاق اللہ نہ قبول ای سلورم دے کراہیت الانفاق یو انسان جے اللہ پلا رکی خرچ کی خوب دی گنی دم اللہ نہ قبول ای دا سورۃ توبہ سلو پن جس میں ایت کرس اللہ فرمائی الا انہم کفروا باللہ و برسول او یؤتون الصلاۃ نستوی وہم کارہون دی بد گنن کی چکراہت کی کراہیت الانفاق پہ کیم اللہ قبل پنزم بحث پہ دیش پگم اصل کیا دے عقوبت و ترک الانفاق انسان جد اللہ فلا رکی مال نہ لگئی او دے چس سزاگانی دی اللہ علیہ مال ورکلے دے خو انفاق تے نہ کئی او انسان من زکاة پر شو زکاة نو ورکی در پر چس سزاگانی سورة آل عمران کی برا شدہ سزاگانی تجی کر دی یوسل اتیائی مایت کی اللہ فرمائی وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم گمان دے خلق نہ کئی چاغی بخل کئی پاغ سمان چ اللہ تو ور کری دی دخل پدل نہ چ دبر دیو پار غری بل هو شر لهم سيتوقون ما بخلوا به يوم القيامه زرد چ دا مال دبر دی انسان ته یو توق واچ ولیش حدیث کی سر اغلی دی چ کم انسان دل زکات به ورشه زکات نو ور کئی او دی زکات نشری دی مال نہ بوتیو گنجے مار پورے تو قیامت بانی جوڑ شی او دا گنجے مار بد انسان لٹکونا ورکی او توی بچے انا کنزو کا و انا مالو کا زستا خزانے ما زستا مالے ما دنیا کی چیر داروال ورکول پکار دی
دا کنن تاسره در سره تو ټول عمر په دنیا کې نه ته سوال روانه ولله میراث السماوات والارض دا ارض خو الله ته پاتې کیږي د اسمو کو ورس الله مال دې الله فلاره کې ورکا الله بل په اجر او ثواب درکې بدلې به لکه نه ورکې الله رب العالمین لپاره سزاګانې درکې سوره توبه لسمه پاره کې براشي پنځه در شمایات کې الله فرمایي یوم یحما علیها فی نار جهنم فتکوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون په کوم ورځ باندې چې ګرمولې به شي دیو دا مال په دیو باندې پور د جهنم کې او په دې سره د انسانانو دا اړخونه او دیو دا مخونه او دیو دا تندی او دا شاګانې په دې سره داغلی شي او څه ورته ویلی کیږي چې دا ستاسو خزانه ده نو فذوقوا ما کنتم تکنزون چې څم خزانه کول هغه وسوسه کوي دا عقوبت و ترک الانفاق دی شپغم بحث په دې شپغم اصل کې هغه دی فرضیت الانفاق د انفاق فرضیت انفاق چې دا فرض دی او یوازې زکات فرض نه دی بلکې د انسان په دې مال کې د زکات نه علاوه نور حق هم شته دی چې نفلي صدقه دی انسان کې نفلي فرضیت د انفاق دا خو د ټولو هغه آیتونو نه معلومیږي چې په کومو کې الله رب العالمین په انفاق باندې امر کړی دی انفقوا فی سبیل اللہ انفقوا مما رزقناکم من قبل وانفقوا فی سبیل وم بحث په دې شپږم اصل کې هغه دی بیان و مصارف الانفاق انفاق به چا باندې کې ته چې مال ورکې نو چاله به ورکې په دې غوره طریقه دا ده چې انسان نپلی صدقه ورکوي نپلی نو په کار دار چې انسان اول د خپل کور نه ونباسي په خپلو بچو یې ولګوي په خپل ښځې ولګوي بے وروسته چې څومره نږدې نږدې خلکو ته د هغې له بیا خپل ګاونډ له بیا وروسته چې دی خپلې محلې او بیا وروسته خپله علاقه کې بیا وروسته چې دی بلې علاقې ته لېږل چې کله ته ضرورت نه وي ډېر خلک داسې کوي سړی به ناسي په کراچۍ کې یا به ناسي بار ملک خواته بهیې ښه غریبانانې ډېر خو دې به څه کوي بل ملک ته ویلېږي بل ځای ته ویلېږي دېر پاره چېرته خلک مایاد کې چې دونه مال یې رالېږلی دا طریقه صحیح نه ده نو په دې کې دغه طریقه حدیث کې راغلې ده یو صحابی د الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ترالې زما سره یو درهم دی په ځان یې ولګوه وایي بل درهم دی راسه په خپله ښځه دې ولګوه وایي بل درهم راسره دی په خپل زوی دې ولګوه بل درهم راسره دی وروسته ته نبی صلی اللہ علیہ وسلم ته وایي چې ته په دې باندې ښه پوهېږي طریقه ورته وښودله چې د خپل کور نه مو باس اولې په خپلو نږدې رشتهدارو غریبانانو باندې لګوه بیا وروسته شې نور خلک یې مستحق نفلی انفاق چې دی نفلی صدقه ده انسان مور او پلار له مشور کوله سورۃ البقره کې براشي 215 آیات دویمه پاره کې الله فرمایي قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتام والمساکین ال ترازی ان شاء الله دغه رنګ فقیران غریبانان لور کول سورۃ البقره دریمه پاره 203 او یایم آیات کې براشي للفقراء الذین احصروا فی سبیل الله سورۃ توبه کې براشي لسم پاراش پیتم آیات اللہ فرمائی انما الصدقات للفقراء والمساکین دغه آیات کی اللہ رب العالمین د انفاق او د زکات اتم مصارف ذکر کړی دی خدا دا اغه پرزی زکات پرزی انفاق نپلی صدقه دا په هر چا کېدلی شي چې صرف سید نه ډیر خلک داسې ویل کوي موږ سیدان یو خو چې خیرات ته ټول نمخ کې تلی خیرات پتا کیږي صدقه پتا کیږي چې ته ورغلی خیراتونه صدقې دا پتا نه کی الته راځي ان شاء الله الته بے تفسیر کے دلش بے پخپل خور لور پخپل پلار مور پدیو بانے پرزی زکات کی کرنے کی دعوی انشاءاللہ التراش تفسیر ہو کشتا دے دسے با انوے چی خور لور زکات نشے ورکا ولے دسے با انوے چی ورکا ولے شالتا کی تفسیر پکی رے چی حصہ دے ورکلی او ستا سر حق نئی در سر او غریبانان دی زکات مستحق دی اگر کستا خور دا ستا لور دا اغیل ہم زکات تو شے ورکا ولے پرزی زکات خز چې د خپل خاون لم شور کولې دا ول تراش ان شاء الله عبد الله بن مسعود رضی الله عنه له زینب رضی الله عنها ور کړو خپل بي د په اتو اصول کې شپږم اصلو او په دې کې چې و بحثونه ذکر شو د اتو اصول نو وم اصل چې دی هغه دی بیان القواعد لتاسیس الجماعه التنظیم وقواعده تنظیم او دا تنظیم قواعد وې تنظیم نو مراد کوم تنظیم دی اسلامی تنظیم د مسلمانانو تنظیم دا تنظیم ته نه دی مراد وښه کومې ډلې هر سړي ځان له جنډه جوړه کړې ده د پیغمبر جنډه ده او موږ چېرې بس د پیغمبر امتې نه دا نورو ته کاپیر ښکاره کوي نه د مسلمانان چې بس صحیح عقیدې ده منځونه کوي زکات ورکوي د الله اوامر مني نواهي مني د پیغمبر په طریقه صحیح روانې ده بس د مسلمانانو جماعت سمکم المسلمین دا مطلب دا یو رجسٹر ډله باندې چې هغې د بیعت اعلانونه کوي زموږ سره چا بیعت نه کړی دا کاپیر دی تنظیم او داغی قواعد په اصول تفسیر کې دا ویانو
خو دیر پر چې دې سو عقیده ضروری دي چې دا عقیده برابرۍ دغه تنظیم والا اول عقیده صدا الاتفاق علی عقیده التوحید چې عقیده توحید په دې باندې متفق سورۃ آل عمران کې برش یو سل دویم آیات الترازی ان شاء الله یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون دویم عقیده سره الاعتصام بحبل الله د الله پر رسۍ منګولې لګول اعتصام بحبل الله سورۃ آل عمران کی برش یو سل دریم آیات کی اللہ فرمائی واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا دریم عقیدہ سنا الجماعۃ الداعیۃ الى الكتاب والسنۃ دسیو جماعت بھائی چاہ دعوت تر کے سلا کتاب و سنت تا دا تنظیم بھائی چھ خلق قرآن ترابلی خلق احادیث ترابلی اسے منئی چھ خلق دیو امام تقلید ترابلی و پیغمبر رست پرخی دا اللہ کتاب رست پرخی یا خلق پل یو قائد و یو لیڈر ترابلی او دا نو ٹولو تبی دین اخکارا کی گی دا دس اسلامی تنظیم نہ دے اسلامی تنظیم بدائی چھ دا غیر دعوت دو خبر تئی یو دعوت سی دا اللہ کتاب تو دے دا سنت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نب سورۃ آل عمران دریم پارے و سلسلہ رحم آیت کی راش اللہ فرمائی ولتکم منکم امۃ یدعون الی الخیر و یامرون بالمعروف و ینہون عن المنکر الترازی ان شاء اللہ سلسلہ رحم عقیدہ الانفاق علی عقیدۃ التوحید پا عقیدہ توحید بارے پدی بانی انفاق مال لگول سورۃ آل عمران کی براشی یوسل پنزل سم آیات کی وما تفعلوا من خیر فان اللہ به علیم پنزم عقیدہ رازدار بر دیو سو کی صرف مسلمان مؤمن بھائی کافر بس رازدار ملگیری نہیں نسی دوستان میں نہیں نسی دب سورۃ آل عمران کی راشی انشاءاللہ چی تاسو د خپل ځان نه علاوه مسلمانانو علاوه بل څوک رازدار دوست منی صحیح دا عقاید د مسلمانانو دي خو په جدید تنظیمونو پسې دا خاص نه دي ټول مسلمانان چې دا عقیدې بس دا مسلمانان تنظیم دي دا اوم اصلو په هغه اصول ثمانیو کې اتم اصل اخیری اصل الجماعت و آدابه جماعت او داغی آداب بیان و آداب حفاظت الجماعت اول ادب سے دے دو مسلمانان و جماعت تبر اگر داری چی ال اجتناب عن توہین الشارع توہین دا شارع با مسلمانان نکی دینا بڑڑا کئی سورۃ الحجرات کی براشی اول دیم آیات یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولی واتقوا اللہ دا اللہ و دا اللہ دا رسول نمکی والی نکی دا رسول دا آواد دا پاس اخبر آواد نچوتی دا توہین دا شارع دی دیم ال اجتناب عن الاعتمادی بقول الفاسق ڈڑا با کئی دا اعتماد کولو نا پا قول لیو فاسق پاجر انسان بانی سورة الفتح کی براش اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا دریم الاجتناب عن التسخیر بالمسلم پا مسلمانان پس یو مسخری نکی پا مسلمان پس یو مؤمن پس یو مسخری ٹوکی وسنک سورة الحجرات یو لسم آیت شپکشتم پارکی براش لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن سلورم الاجتناب عن الظن والتجسس والغيبه دڑا بکے دسنا دڑی رگمان گمان نبڑے نکئی دو جاسوسے کول نبڑڑا کئی او غیبت نا سورۃ الحجرات کی براش اللہ فرمائے یا ایہ الذین آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اسم ولا تجسس ولا يغتب بعضكم بعضا الترازی انشاءاللہ دا اتو اصول دا قرآن کریم شو قرآن کریم کے چدے دری قسم مقاصد دی اول قسم مقاصد دا قرآن دا سی دی چاہت تعلق سا دی دا طول قرآن سرا لکہ مخی دا ذکر شروع دا اتو اصول دا پا طول قرآن کے چدے بار بار رازی توحید صدق الرسول صدق القرآن الایمان بالآخرہ الجہاد پی سبیل اللہ الانفاق پی سبیل اللہ دا نور دا پا قرآن کی بار بار رازی دویم قسم مقاصد قرآن کی دست بیانی کی چاہ تعلق ساتھی دو صورت سر صرف دو صورت سر تعلق ساتھی دو صورت سر او دریم مقاصد سیدی چاہ تعلق ساتھی دو آیات سر دو آیاتون سر یو دو صورتون سر بل دو آیاتون سر او یو دو طول قرآن سر دو طول قرآن اگا بیان شو وشی دو صورتون سر تعلق ساتھی اگا بیانو او بیچ دو آیات سر تعلق ساتھی اگا رسول کر کرو زمن مشایخ و طریقہ دا چی دو ہر صورت دو پارا یو دعوی بیانے یو دعوی او دا دعوی چی دے دید اس مثال لے لکا دا تخم دا بوٹی دا پارا دی بوٹی چرے بغیر دا تخم نانے دولو زوری دے
دغ رنگ داوی چرے د صورت پر ضروری ده. مثلا د سورۃ الفاتحه داوا صدا توحید دے توحید التوحید نمون بطور صورت چرے دے سر لگو توحید سر بے لگو یعنی د الحمدللہ سر بے لگو ټول صفاتونه د اولوہیت چاله دی خاص الله لن ټول صورت بر دے سلگی او داوا ست ویلے کی دے تو مدعا ویلے کی او داوا مت ویلے کی داوی تعریف سرے علماء لکلی دین ولی داوی تعریف دالے چې مایوس کرو لاثبات حد دلائل داوود ته ویل کېږي چې دا غي د ثابتولو د فار دلایل ذکر کیدلی شي. التخویف للمنکرین والتبشیر للمطیعین کم خلک چې انکار کوي هغه له تخویف یې ورکول کم خلک چې خبره منی اطاعت کوي هغه له زیر ورکول به کله د صورت چې ډیر داوی یو صورت ډیر داوی می او کله کله د صورت چې لګې داوی و داوی نو قران کریم کې چې دی ټول یو سل څل صورتونه دي یو سل څل صورتونه او قرآن کریم چرے علماء و مفسرین و پنځش داوی ذکر کری چھ قرآن کی پنځش داوی ذکر دی. اول دعوت سر التوحید دویم دعوت سر صدق رسول دریم دعوت صدق القرآن سلورم دعوت انفاق فی سبیل اللہ دا سلور دعوی پر سورۃ البقرہ کی سلور سلو کرت اہرہی و ذکر دا پنځم دعوت دا الایمان بالآخرہ لکہ دا پر سورۃ القیامہ کی راج دا اغی سورۃ دعوت دا او شپگم دعوا الجهاد فی سبیل اللہ دا ډیر سورتونو دعوا ده وم امور انتظامیہ در سورۃ النساء دعوا ده اتم التشجیع بہادری والقول په دعوت باندې کدر سورۃ الاعراب دعوا ده التم منګو وی انشاء نہم التذکیر بایام اللہ کدر سورۃ ابراہیم دعوا ده لسم التخویف الدنیوی دم ډیر سورتونو دعوا ده لسم سد و طرق العذاب الاربع بندول د طریقو د سلور عذابونو کدار سورۃ الاسراء دا ودل تبراش ان شاء الله یو دولسم سد و ابواب الفحشاء د بی حیائی د فحشاء لارې بندول در سورۃ النور دا ودل تبراجی دیالسم التسلی للنبی والمؤمنین تسلی ور کول پیغمبر او مؤمنانو ته در سورۃ الشعراء دا ودل تبراجی سولسم وعدد نصرت مؤمنان سرا در سورة الروم دعوة الف لام ميم غلبت الروم في ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون فينزلسم التحديد على التبليغ در سورة الاحزاب دعوة التبراجي ان شاء الله شبارسم الترغيب الى الايمان والعمل الصالح ايمان ترغيب او نيك اعمال نيك عملتا در سورة التكوير دعوة التبراجي سورة التكوير اذا الشمس كويرت ولسم البشارة على الفتح در سورة نصر داورة البشارة على الفتح والنصر اتلسم التخويف والبشارة در سورة الغاشية داورة راجي بلد نلسم التزهيد من الدنيا الدنيا برغبتي در سورة الفجر داورة شم التحديد على تلاوة القرآن در سورة المزمل داورة يوشتم إصلاح البلد در سورة البلد داورة التبراجي إن شاء دوشتم التفرقة في العقائد والأعمال در سورة الليل أو سورة الشمس الدبراج إن شاء الله در شمع فارك در اشتم الزجر بأوصاف القبيحة در سورة الهمزي دعوة سلر اشتم التبري عن أعداء الله براءت كول بزاري اختيار ولد الله لدشمنان در سورة المنتحيني دعوة التبراج إبراهيم عليه السلام سبير إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله فين زشتم التعوذ پنایو غفتل لحفاظة توحید والإيمان د ایمان او د توحید د حفاظت لپاره لکه دا سورۃ الناس او د سورۃ الفلق دا ولا دا پنځش داوی په یو سل سل سورتونو د قران کې علما او مفسرین ذکر کړی دي. او دلیل څه ته ویل کی تعریف د دلیل څه دی؟ نو دلیل چې علما مختلف تعریفونه کړی دي. یو تعریف یې دا چې ما یستلزم من العلم به العلم بشیء اخر. بل تعریف علما د څه کله چې ما یفید المدعا. بل تعریف علما د څه کله چې ما یثبت به المدعا یا ما یثبت المدعا به. بے دریچ رضان لاقسام علماء ذکر کری. قرآن کریم کے در قسم دلائل لی کل کل منگا اس دلیل عقلی ذکر کئی کل اب وائی دلیل نقلی ذکر کئی کل اب وائی دلیل وحی. دا در قسم دلائل لی دلیل عقلی دلیل نقلی او دلیل وحی. دلیل وحی وحی دلیل عقلی سے تو رکھی گئی تعریف سے دے دلیل عقلی دے تو ویلے کی چہ دا سے مقدمات انسان ذکر کی چہ غم مستلزم بھی منلو داوی لرا
چې داوی منه لاغې نه چي لازمي دلیل عقلی چي اولن په دوه قسمه دي دلیل عقلی یو ته ویل کېږي دلیل عقلی آفاقی دین ته ویل کېږي دلیل عقلی عقلی انفسی دلیل آفاقی به په درې قسمه دي دلیل آفاقی علوی دلیل آفاقی سپلوی او دلیل عقلی آفاقی وسطی درې اقسام دي علوی سفلوی او وسطی بے هر واحد دین چرے په دو قسمه دي علوی سفلوی وسطی یو اعترافی او دیم سکوتی اعترافی بے په دو قسمه دي اعترافی صریحی او اعترافی سکوتی دا دو اقسام دي محض دلیل عقلی چې طلب پای کې د خصم نه نه محض دلیل عقلی دا په سورۃ البقرہ یو اشتم آیت کی راضی اللہ فرمائی یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون دا دی دلیل عقلی انفسی دی خلقکم با دیوانی دلیل لی التی بچیر تشریقی خدا دلیل عقلی محض دی محض ذکر چی اقرار پا دی که نشت دی خلقکم بیرست آیت کی اللہ دری دلائل ذکر کری یو سپلی جعل لکم الارض فراشا اللہ ستاو دو پار از مگا گرزا ولی دا فراش مستر غلا ولی شوی او دمع علوی و سماء بناء الله رب العالمین گر زولے دے اسمان چت او درم وسطی و انزل من السماء ماء الله رب العالمین دے اسمان نا باران او بدنا دے طول عقلی دی خدا چرے محض دی محض دلیل عقلی اعترافی صریحی دا بجرے سورۃ یونس کی راشی یو در شمایت کے ولد مرالا ولی چولا ان سألتهم من خلق السماوات والارض لیقولن اللہ او دلیل عقلی اعترافی سکوتی دب سورۃ الانعام دولسم آیات کی راش اللہ خفن نبی توی قل لمن ما فی السماوات والارض قل للہ پا دلیل عقلی کی چلے دا ٹول شپک دلائل پک جوڑ شو شپک وسو دلیل نقلی سے توی رکی دلیل نقلی توی رکی نقل کول دیو خبری دیو عزتمن شخص نا یا دی کتاب نا یا دا سی شینا چو وهم لتعصب پائے کے نئی دی توی رکی دلیل نقلی نقل کول دیوی خبری دیو عزتمن شخص نا یا دیو کتاب نا یا دیو دا سشینا چپائی کی وہم لتعصب نہیں دا دلیل پا دو قسمہ دے اب قرآن کریم کی ذکر دے دا دلیل چرے پشپق قسمہ دے دلیل نقلی پشپق قسمہ دے قرآن کریم کی ذکر دے یو دلیل نقلی من الانبیاء تک سورة المائدہ وہاں پارا یو سن نحم آیت کی براش یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم دا دلیل نقلی دے من الانبیاء دیم دے دلیل نقلی من الملائکہ دا ملائکو نا سورة البقرہ اول فارا دو در شمایت کی براش قالو سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا دیم دے دلیل نقلی من الاولیاء سورة البقرہ یو سل یو اجتماعیت کی براش الذین آتیناهم الكتاب يتلونه حق تلاوتی اولئک یؤمنون به سلورم دے دلیل نقلی من الكتب المنزلہ دا آ کتابون نا دلیل نیول چا اللہ رب العالمین نا دیکھ منزل نا دیکھ لے شوی کتابون سورة آل عمران درم پارا درم آیات کی براش نزل علیک الكتاب بالحق پنزم دلیل نقلی من الجنات دا فیریانونا سورة سبا دو اشتما پارا دول سم آیات کی براش ولی سلیمان الریح غدووها شہر و رواحوها شہر و اصلنا له عین القطر و من الجن من یعمل بین یدیه بی اذن ربی شپغم دلیل نقلی من الوحوش دو وحوش سورۃ النمل کی براشی حتا اذا اتو علی واد النمل سلیمان علی الصلاۃ والسلام واقعی کل ترازی انشاءاللہ دریم دلیل چرا دلیل وحید دلیل وحید ستا ویلے کی دی تعریب ستا دلیل وحید تا ویلے کی چ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادسی وچ اللہ رب العالمین فرمائی یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پائی کی مدعی نہیں بلکہ آئی کی داعی ادھر پی جاندلو طریقہ دادا چی دا نزلا یا دا اوحینا الفاظ بدی کی موجودی نزلا یا اوحینا سورة الانعام وہ پارنو لسم آیت کی براش و اوحی الی هذا القرآن لانذرکم به نلتر وحی لب ذکر سورة یونس یو لسم پارا پنزل لسم آیت کی براش ان اتبع الا ما یوحا الی سورة آل عمران دریم پارا دریم آیت کی براش نزل علیک الكتاب الحق دا خو اغا دویم قسم مقاصدو چې تعلق ساتي د سورت سره و دریم قسم مقاصد قرآن کې دی ذکر کوي چې هغه تعلق ساتي د آیات سره تعلق
یعنی چې د یو یو آیت د فهم سره تعلق ساتي. دا چیرې په دوه قسمه دي، یو یذکر لترتیب المدعا، یو را ترتیب د مدعا د فرض ذکر کیدلی شي، او دویم ذکر کیږي یفید فی فهم الآیت و مرادها، فائدہ ورکی پا فهم دا آیات او پا مراد دا آیات کی. اول قسم چی یود کرو لترتیب المدعا، دی وہ اقسام علماء و مفسرین ذکر کری دی. یو تو ویلے کی زجر، زجر پا لغت کی ویلے کی الطرد بصوت یا المنع عن ارتکاب المأثم، او زجر چرے پا اصطلاح کی دی تو ویلے کی چی پا قرآن کریم کی دا منکر دا فارا فعل قبیح یا قول قبیح یا حالت قبیح دا چی را نقل شوئی. ادا سے آیات عنوان سی زجری، اے بدے آیات کی وہ زجر دے، زجر بدے آیت کی کل بیدا زجر منکرین تے او کل زجر مؤمنان تے، لیکن مؤمنان دم معصوم ندی. لیکن سورة آل عمران یوسف دو پندو ستم آیات کی براشی حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامرین، کل منافقان تے زجری. لیکن سورة البقرہ نہم آیات کی براش ومن الناس من یقول آمنا باللہ، انگو اوچ بدے آیات کی زجر دے منافقان تے. کل کافران تے زجری، لیکن سورة البقرہ وم آیات کی براش ولا فارق ان الذين كفروا سواء عليهم بے یو چرے هغه شکوه دغه دې ته ویل کېږي چې پای کې خبر ورکولی د انسان د غلط پیل په باره کې، دغه چرے لغت کې شکوه دی ته ویل کېږي. اصطلاح کې د منکرینو قول را نقل کول، لکه سوره البقره د اوله پاره یو سل شپاړسم آیت کې براش وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، دلته الله رب العالمین د منکرینو قول را نقل کړي. او د زجر او شکوی مینځ کې نسبت عموم خصوص مطلق دی، زجر دا عام مطلق دی او شکوا چې دا اخص مطلق دی. دا یوز کرو لترتیب المدعا کی اول قسم شو الزجر، دویم پکې دی البشاره. دا لفظ ډیر خلک غلط وایي په دې آیت کې، اوس الله بشارت ورکه، بشارت لفظ غلط دی، یا البشاره یا البشاره. بشارت څه ته ویل کی؟ الاخبار بمحبوب، چاله خبر ورکول او زیر ورکول په داسې یو شي باندې چې هغه انسان ته محبوب وي، لکه زیر بشارت دی. موږ به داسې وایو چې بدایت کې الله اوس بشارت ورکوي مؤمنانو ته. وجر تسمیر دې داله چې یظهر اثره فی البشره، کله چې انسان ته د بشارت ورکړل شي نو دې دا اثر چیرې د انسان په دې بشره باندې پرې مخ باندې ښکاره شي، خوشحاله شي. یا بشارت دې ته ویل کېږي چې په قرآن کریم کې د دنیا یا د آخرت نعمتونه ذکر کول. بشارت بیا په دوه قسمه دی، یو بشارت دنیاوي دی، دویم بشارت اخروي. بشارت دنیاوی لکه سورة المائدة کی براشی شفق شپیت آیات کی ولو انهم اقاموا التوراة والانجیل، رسل اللہ فرمائی لأکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم. او دین دی بشارت اخروی نبا سورة البقرة کی راشی اول سپارہ کی وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات، مگر تو چپ دیات کی وصل اللہ رب العالمین ایمان ولو لبشارت اخروی ورکی. درین پو یذکر لترتیب المدعا کی دی التخویف، التخویف تخویف سے دویرے کی تخویف ویرے کی الانذار بذکر عذاب دنیوی او الاخروی، چې انسان له یېره ورکې عذاب دنیوی ته ذکر کړي عذاب اخروی. شاه ولی الله رحمه الله فالفوز الکبیر کې هغه چیرې بدل تعبیر کوي، هغه وایي تذکیر بما قبل الموت او تذکیر بما بعد الموت. دا هم چیرې صحیح ده، غلط نه دی. او تخویف هم دوه قسمه، یو تخویف دنیوی دی او دویم تخویف اخروی دی. موږ وایو په دې آیت کې وصلا کافرانو لا یا مشرکانو لا یا منافقانو لا تخویب اخروی ورکی، په دې آیت کې الله تخویب دنیاوی ورکی. تخویب دنیاوی لکه سورۃ البقره کې د برازی بار بار، او تخویب اخروی د سورۃ البقره کې راشي لکه وما یاتی ختم الله علی قلوبهم وعلی سمعهم وعلی بصارهم. سلورم په یوز کرو لترتیب المدعا کې التسلا، تسلا ورکول. په لغت کې تسلا څه ته ویل کیږي؟ سله ما نکشف عنه الهم، لری کو دا غنه هم همې ته لری کو. په اصطلاح کې ویلې کې ازالة الغم والهم، غم او هم دا زایل کول. بسبب نزول المصائب على اهل الحق، په اهل حق باندې چې دي مصائب راغلي دي، وغه زاید موچ وی کله غوست صلی الله ورکه تسلی ور. سورۃ البقره په اوله پاره یو سنن لسمات کې براشي انا ارسلناک بالحق، موږ وچ بدیات کې صلی الله تسلی ور کې پیغمبر ته تسلی ور. او سورۃ آل عمران یوسف صلی اللہ علیہ وسلم کی ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون، منگو تو بدیات کہ اللہ اس مؤمنان تسلی ورکی. پنزم پو یوت کرو لترتیب المدعا کی الترغیب والتشجیع، ترغیب او تشجیع. دا ترغیب او تشجیع ستا ویلے کی یوت کرو پی القرآن ما یرغب الى الدعوة، دا قرآن کریم کی ذکر کولیش چی دعوی دا چی ترغیب پا دی کی پکی، کل ترغیب قرآن تی، کل ترغیب جہاد تی، کل ترغیب چی دا تبلیغ تی.
قرآن تج ترغیب لکه سورۃ البقرہ دویم آیت کې الله فرمایي ذلک الکتاب لا ریب فی، جهاد تج ترغیب د قرآن کې ډیر زیات دی. سورۃ البقرہ 208 آیت کې ان شاء الله راځل. تبلیغ تج ترغیب لکه سورۃ آل عمران یوسل شپږ اتیا آیت کې براشي لتبلون فی اموالکم وانفسکم. شپږم پویت کرو ترتیب المدعا کې دی التزہید من الدنیا، دنیا نه برغبتی. د قرآن کریم کې ډیر زیات دی. مثلا سورۃ آل عمران 16 آیت کی براش دریم پارہ کی زین للناس حب الشہوات، منگو پدی آیت کی اس تزہید من دنیا ذکر کی. سورۃ الکہف 15 پارہ 23 آیت کی براش وضرب لهم مثلا الرجلین، منگو چ پدی آیت کی اس اللہ رب العالمین تزہید من دنیا ذکر کی. یو واقعہ راوی دی یمن والا یو دو کسان واقع پو یوت کرو ترتیب المدعا کی وہ نمبر چلے الامور الدافعۃ عن العذاب، اگر امور چ اگر دا عذاب نہ دفکون کی دی. دا درې خبرې دي، یو عدم الشرک، دویم عدم الظلم، او دریم الاحسان مع الناس. په دې کې دویم قسم چې دی یفیدو فی فهم الآیت و مرادها، په دې چې وو اقسام دي. اول له طرق التعلیم، طرق التعلیم دي ته ویل کی چې قرآن کریم یو آیت به موږ چلګه اوس په دې کې طرق التعلیم دي، پای کې سوال د بهر نه او جواب پر آیت کی ذکر دي په لفظ د قل سره. لکه دا سورۃ الانعام 16 آیت کی براشی گورا دلتا پر دی اول اول کی وہ مپارک قل اغیر اللہ اتخذ ولیا فاتر السماوات والارض، ویرد قل سر چی دے جواب دے سوال لے، سوال کم دے، سوال دے بہر نہ ہوکی، سوال بدے سے ہوکی دا خلق بہو چی تا دے غیر اللہ نا مدد ولی نگواری، تا صرف دا اللہ نا مدد گواری دے غیر اللہ نا ولی نگواری. نا اللہ فی غمبر تاوی تولا جواب ورکا و تو ویا قل اغیر اللہ اتخذ ولیا فاتر السماوات والارض، ای غیر د الله نه زه یو مددگار ونی سمبولی ونی سم چې هغه ناشنا پیدا کوونکی د اسمان نظم کړي، ځکه الله ذکر رابلند نه هغه نه مدد غواړم. بیا به خلک سوال کوي چې د غیر الله نه مدد ولې نه غواړي، څه شل دی د غیر الله بندگی ولې نه کوي؟ نو جواب ولې وکړه الله پیغمبر ته سوي قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، زه د غیر الله نه مدد ځکه نه غواړم، زه د غیر الله بندگی ذکر کوم، زه د الله نه یریږم. انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، د عذاب د ورځې لوی نه. طرق التعلیم کی اول خبر دیم الادماج یا الاندماج، تب دے کہ دیم دے چیو پی دو پی فهم الایت و مراد منگو پی دے آیت کی چلے اندماج دے یا ادماج دے دمج لغت کی چلے ننا وطلو تو ویلے کی اپ اصطلاح کی حذف کول دے بعض کلام غیر مقصود، یو خبر شروع دے پائی کی غیر مقصود کلام دے اگر حذف کی لدلالت المذکور علیہ، لیکن کلام جی ذکر شوئے دے اگر پی دلالت کی غیر مقصود کلام دے اگر حذف کا. پی دے کہ دریم چی دے الاعادۃ لبعد العهد، اعادہ لبعد العهد، من گوچ پدی آیت کی اعادہ لبعد العهد دا لکہ بو واقعہ دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی قلنا لفظ چھ مقرر شوی دی دی وجنا اعادہ لبعد العهد ست ویلے کی ای یذکر الشیء لبیان بعض ما يتعلق به ثم یذکر بعد التفریع مرۃ اخرى لفوائد اخر، لفوائد اخر دای تعریفم دی راضی بلتے ان شاء اللہ وہ بدے کہ اعادہ لبعد العهد دا. سورم بدے کہ دے الادخال الالہی، ادخال الہی، منگو بدے آیت کی ادخال الہی دے دے تو کتابوں کی جملہ معترضہ ملے کی ادخال الہی دا دو قسم دے. اول قسم ذکر بعض الکلام تبع للسابق، ذکر کول دے بعض کلام دے چر مکہ سر چھے دے مکہ تابع مکہ پر تابع و غمت بوئی سورۃ طہ کی برش قال فما بال القرون الاولى، فرعون موسی علیہ الصلوۃ والسلام تویل چھ سدے حال دو مخانو پیڑو چکی میں تیری شوی دی نگورا اللذی جعل لکم الارض مہادا دا پا کدلتا ادخال الہی دی جملہ معترض او دویم دے ذکر بعض الکلام فی درج القصص للفوائد والحکم، یو کلام شروع دی یو قصص شروع دا دا غیبا میں کچھ رچا یو کلام ورنہ نیستو پاکی کچھ رچا پایدی پا کی حکمتون پا کی دی تو میرے کی کسی شے ادخال الہی. سورة المؤمن اتشتم آیت کی براش وقال رجل مؤمن من آل فرعون، دلتا گورا رسطب کی راضی ان اللہ لا یهدی من هو مسرف کذاب، دادا اللہ کلام دے کسی پا مینز کی او ادخال الہی دے. پا دیکی پینزم چرے یفید فی فهم آیت و مرادها اغد علقتها تبنن وما ان باردن، علقتها تبنن وما ان باردن دا ستے ویلے کی علقتها تبنن وما ان باردن دے مقصد دارے گورا ذکر کول دو متعلقین فعلین سرد حذف کولو دو یو پیعلنا دو وجر دلیل دی متعلقنا متعلقی ذکر دی متعلق تو لحذف
متعلق تو لحظ کو متعلق دی ذکر کو دیکھا چی دا متعلق فاغی بانے چیرے دلالت کی مثال دے گور علقتها دا یو فعل لے او سقیتها دا وسر بل فعل لے علق او سقی دا دوال جدا جدا فعلون دی دا علقتها مفعول ثانی چی دے تبنن دے او دا سقیتها مفعول ثانی ما ان دے ہمون سقیتها حذب کو ولی محذب کو دا وجر دلیل دا ما ان نان دا بسورت الانعام کی براشی دی اللہ سم آیات کی گور ال دلیل سشترے ولہو ما سکن فی اللیل والنہار دل سکنہ چی دے دورے سر نہ لگی ولہو خاص اللہ رفع اختیار کی ما حوصل سکنہ پی اللیل چی سکون حاصل ہے پشپا کی والنہار او پورس کی ورس کی سکون نہ جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ شفر سکون دا پارا دا خود دل دا گورا چی دے ابل جانب حذف دے سکن فی اللیل او نشر فی النہار نشر فی النہار نشر دا چانہ معلومی گی دے فی النہار اللہ رب العالمین پورس کی خورائی او د شپې چې سکون حاصل ای په دې کې شپږم چې دی یفید فی فهم الایه و مرادها اغه ثم لفظ دی ثم لفظ چې قرآن کریم کې دا په سلور معنی سره استعمالیږي په سلور معنی سره مستعمل یو ثم للتراخی مع المهله ثم للتراخی د پر راضی سره د مهلت نه سورۃ البقره کې براشی اتیشتم آیت کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون دلته ثم تراخی مع المهلت تفاره دی دم ثم د پار استبعاد راضی لکه سورۃ الانعام اول آیت کی براش ثم الذین کفروا بربهم یعد بیا اکسان در سر پار دی استبعاد دفاره درم ثم للتفاوت بین الامرین دفاره تفاوت د فرق جدائی را وصرف میں دو کارونه کی سورۃ البقره نشتم آیت کی براشی هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا ثم استوى الى السماء دی دوړ مې کې تفاوت راوس سلورم ثم چې تعقیب ذکر د فار راځي نو سورۃ الانعام یو سل سلو پند سمات کې براشي ثم اتینا موسی الكتابا دویم دلته لفظ د بعدو دی نو بعدون په قران کریم کې په دې سلور مانو سره استعمال شوی دا کوم چې ثم دی په یو پیډو په فهم الایت او مرادی هپ دې کې وم چې دی کذالک لفظ دی کذالک قران کې دا راځي دا کذالک لفظ دم په قران کې چې په سلور معنی سره استعمال شوی دی اول کذالک للتشبیه کذالک در تشبیه د پار راځي په سورۃ البقره اول فارم درې او یمات کې براشي کذالک یحیی الله الموتى دلته کذالک للتشبیه د پار دی دم کذالک للعله د فرد علت او دلیل سورۃ المؤمن سلور اشتما پارا سلور د اشتمایت کې براشي حتا اذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا کذالک يضل الله من هو مسرف مرتاب دریم کذالک چې لبیان الکمال د بیان د کمال لپاره راځي سورۃ البقره کې براش یو سل درې سل اقتمایات وکذالک جعلناکم امه وسطا لتکون دلته کذالک بیان د کمال لپاره راځي اصلورم کذالک چې د استمرار د لپاره راځي سورۃ الانعام کې براش یو درې پنځه اقتمایات او مبارک وکذالک فتننا بعضهم ببعض ليقولوا په دې باندې مقاصد د قران کریم ختم شو اول مقاصد د ټول قران سره تعلق ساتي هغه اته مقاصد دیم چې د صورت سره تعلق سره دغه بیان وشو بچ د هر آیات سره تعلق اوس دنه مکه دا ذکر کوو تفسیر شروع کول نه مکه اقسام او تفسیر تفسیر اقسام تفسیر د بارچې دو اقسام دي یو ته ویل کېږي التفسیر بالرواية او دیم ته ویل کېږي التفسیر بالرایه تفسیر بالرواية او تفسیر بالرایه تفسیر بالرواية دی ته ویل کېږي چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم نه نقلي تفسیر بالرواية نو کله چې یو تفسیر د نبی صلی الله علیه وسلم نه نقل شي نو بیا پای کې د چا رائے له اعتبار نشته چې الله پیغمبر دی او قران کریم دی او آیت تفسیر وکړو پای کې د بل چا رائے له اعتبار نشته او پای کې د بل چا روایت هم اعتبار نشته هو دومره خبره ده کله تفسیر د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقې د نمونې سره نمونې سره نو بیا تفسیر به رائے کولای شي ټکا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي حدیث کراغلی غیر المغضوب علیهم د مغضوب علیهم نو مراد يهوديان دي او د دوالین نه مراد څوک دي نسوارا دي خدا یو نمونه ده نمونه نو بده کې چیرې نور تفسیرونه مشته وغه به ان شاء الله سورۃ الفاتحه کې سبا درس کې راشي غیر الموضوع علیهم ولا الضالین په تفسیر به روایت چیرې علما او دې تفسیرونه لیک تفسیر ابن کثیر تفسیر جریر معالم التنذیر الدر المنصور وغیرہ ډیر تفسیر دي دیم نه تفسیر به رایه تفسیر به رایه په خپل رائے سره تفسیر کول یو سره د قران او آیت په دې کې ذمہ دار آئی یو راش تفسیر به رائے چره په احادیث کې بدی راغلی ده زمي راغلی دي حدیث کې راغلی دي
امام ابو داود رحمه الله خپل سنن کې نقل کړی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي و من قال برأيه في القرآن فليتبوأ مقعده من النار. چا چې په قرآن کریم کې په خپل رائے سره یو قول وکړي او تفسیر وکړي، دا انسان ځان له جهنم کې زی تیار کړي، اور کې ځان زی تیار کړي. دې بدی راغلی ده په حدیث کې. بل حدیث کې داسې راغلی دي، امام ترمذی رحمه الله خپل سنن کې نقل کړی چې من قال في القرآن برأيه فأصاب فقد أخطأ. ګوره دومره سخته بدی ده، و چا چې په قرآن کریم کې په خپل رائے سره تفسیر وکړي نبی صلی الله علیه وسلم اگر که دا انسان ثواب ته ورسید صحیح تفسیر وکم دا انسان وی خطا شو، په خپل رائے سره به تفسیر نه. یو طرف ته په زم کې حدیث راغلی، بل طرف ته که سوچو کې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم امامانو تابعینو هغه تفسیر به رائے کړی دی. مونږ به وایو چې په دې کې عبدالله بن عباس رضی الله عنه داسې فرمایي، عبدالله بن مسعود دا فرمایي، علی رضی الله عنه دا فرمایي، او دا خو چې تفسیر به رائے ده کنه. ټول تفسیر د قرآن کریم خود نبی صلی الله علیه وسلم نه نقل نه لچ د هر لفظ تفسیر نبی صلی الله علیه وسلم کړی. نو صحابه کرامو تفسیر کړی دی، یو طرف ته بدی راغلی دا، بل طرف ته صحابه تفسیر کړی، لا بل طرف ته دس راغلی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم عبد الله بن عباس رضی الله عنه ته دعا کړی و چې اللهم فقهه فی الدین وعلمه التأویل. یا الله دې عبد الله بن عباس ته فقاهت په دین کې ورکا او د قرآن کریم په تفسیر په دې باندې پوهه کا، نغو تفسیر به رائے کا. یو طرف ته بدی راغلی، بل طرف ته صحابه دا تفسیر به رائے کړی دی، علماو کړی دی. امام خازن رحمه الله په دې کې تطبیق کړی دی، هغه وایي تفسیر به رائے وایي په دوه قسمه دی. مطلق تفسیر به رائے چې دی دا مضموم هم نه دی، او مطلق تفسیر به رائے دا چې دی ممدوح هم نه دی. مطلق تفسیر به رائے دا ناجائز هم نه دی، او مطلق تفسیر به رائے جائز هم نه دی. تطبیق په کیسه دی؟ تطبیق هغه دا کړی چې تفسیر به رائے په دوه قسمه دی. یو هغه تفسیر به رائے دی چې د بدعت تأیید پکې دی شي، یو مبتدع راولګي او په خپل رائے سره د قرآن د یو آیات تفسیر کوي او خپل بدعات په هغې سره ثابتوي. فاستبقوا الخیرات نه به درته ووایي او یا الله وایي چې خیراتونه کوئ، نو په دې کې دا نشته دی جمعې په شپې مه کوئ او بله شپې کوئ، خپل بدعات په دې سره ثابتوي. یا بل یو لفظ داسې ووایي چې دا راغلی دی بس دا کوه، دا سبب دی لپاره د جهنم. او اکثر مبتدعین دا کار کوي چې د قرآن کریم د آیاتونو غلط تفسیر به رایه کوي، د خپل بدعاتو د ثابتولو لپاره کوي. نو دا چې هغه مضموم دی دا هغه ناجائز دی. دم به تفسیر به رایه هغه دی چې یو مفسر دی، یو عالم دی، هغه بعد تدبر او بعد تفکر د یو آیات نه یو پیدا روبس په یو آیات کې سوچ کوي، فکر کوي، کوي کوي چل زه په دې آیات نه پوهېږم نه پوهېږم، سوچ کوي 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 بے روس د یو آیات نه پیدا روي سلام. نو دا تفسیر به رایه چې دا صحیح دی، او دې ته الله رب العالمین ترغیب ورکړی دی. الله فرمایي افلا یتدبرون القرآن، ای دا خلق قرآن کې سوچ نه کوي، قرآن کې به سوچ کوي، فکر به کوي، دا غینه بعد به چیرې تفسیر به رائے کې ته په دې باندې پوهش. دې مثال به داسې ورکو، زموږ یو ملګری دی ډېر د اوچتو اخلاقو خاون او ډېر متقی انسان، شیخ دلاور افریدی حفظه الله تعالی ورعاه. هغه سره غالبا یو نیمه میاشت مخکې باړه کې زموږ شپه وه، نو هلته یو ملګري مونږ له دعوت راکړی، نور علما وو، مونږ هم پکې وو. نو ماسخوتن نه ملګري چې دی خپل ترونه او دا ورېرونه او خپل ټول فیملی را جمع کړی وو، نه ناسو. نو هر یو ملګری به چېرې لږې لږې غوندې خبرې وکړي، لږې لږې خبرې بس لږ لږ بیان وکړي، واو نصیحت نه مشرانو علما وو، هغې خپل بیانونه وکړي. شیخ دلاور حفظه الله هغه وایي زه یو ځای کروانو، ما یو ځای کروانو، ماشومانو لوبې کولې، ماشومانو لوبې کولې. یو ماشوم پکې وو زما زوی دی، وایي دغه په شان کپړې او دغه په شان په رنګ او عرصه کې بس هغه په دې ټول کې ما په هغه باندې سترګې خوږې لګېدلې. لوبې کولې چې کله لوبه ختمه کړه، ما دغه ماشوم را ونیولو، خپل مې هم کړو، روپۍ مې مله ورته، ما ته ډېر محبوب وایي. ما چې د دې نه یو د آیت یو پیدا تېر وباسم، د دې واقعې نه او کومه چې ما ته راغله، سوچ مې کاو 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 چې دېره اوس څه پیدا روباسم. وایي د سورۃ آل عمران دا آیت مې ذهن ته راغلې، الله فرمایي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. الله خپل نبی ته وایي، د خلکو ته ووایه که چېرې تاسو د الله سره محبت کوئ نو زما تابعداري وکړئ، الله به تاسو سره محبت وکړي. ګوره د نبی صلی الله علیه وسلم تابعداري کول په دې سره انسان الله ته محبوب جوړیږي. ګوره ما چې څنګه سوچ مې کاو کاو چې د پیغمبر په نقش قدم یو انسان روان شي، نو پیغمبر خو الله رب العالمین ته ډیر محبوب دی. نو دغه انسان چې د پیغمبر په اتباع روان دی، نو دام الله ته محبوب دی. نو ما وویل چې دا بچی زما د بچی په شان دی، دا ماته په دې محبوب شو. افلا تدبرون القرآن، یو صحیح پیدا دا.
دا تفسیر چې صحیح دی ته الله ترغیب ورکړي، دا تفسیر به رائے مضموم نه دی. تفسیر به رائے هغه مضموم دی کوم چې مخکې من ذکر کو، چې بدعتین راولګي او جمعې او خیراتونو سخاتونو دا شی نه ثابت دی. د قرآن کریم د سورتونو شروع کولو نه مخکې یو اهم بحث دی، او دا چې دی ډېر علمای نه ذکر کوي په دې تفسیر کې، خو زموږ استاد محترم فضیلۃ الشیخ عبدالحمید حفظه الله هغه سره چې من درس کاو نه د هغې نه موږ لیکلی دی او درس کې زده کړی دی، نو دا ذکر کول پکار دي چې معرفت المکی والمدنی، مکی او مدنی سورتونه پیژندل دا ډېر اهم او لازمي بحث دی. دا خلاصه چې د قرآن کې پرته دې ذهن کې پرته د قرآن مقصد باندې پوهیږي، اس یو خوان بل درکې، دا ډېر اهم بحث دی. څوک دې داسې التفات نه کوي، ډېر علماو ته داسې سوچ د نه ځي، خو دا پیژندل پکار دي. معرفت المکی والمدنی، مکی سورت کم ته ویلای کیږي، مدنی سورت کم ته ویلای کیږي. مکی سورتونه ټول څو دي، مدنی سورتونه ټول څو دي. د مکی سورتونه دا په کومو کومو مقوانی نازل شوي دي، اول کوم سورت نازل شوی، بیا کوم سورت، بیا کوم، او مدنی سورتونه اول کوم سورت نازل شوی، بیا کوم سورت. دا ډېر ښکلی بحث دی، نه په توجه باندې واورئ. ګوره، د مکی او د مدنی چې دی علماو ډېر تعریفونه کړي دي. یو تعریف یې دا کړی علماو چې مکی سورت دی ته ویلی کېږي ما نزلت قبل الهجره، چې د هجرت نه مخکې نازل شوی دغه ته مکی سورت و. یعنی نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مبعوث شو، پیغمبر شو، دیارلس کال په مکه کې تیر کړی دی او لس کال مدینه کې. نو کوم مدینې د هجرت نه چې مخکې کوم سورتونه نازل شوی دی ته ویلی کېږي مکی سورتونه، او مدنی څه ته ویلی کېږي ما نزلت بعد الهجره، چې د هجرت نه پس نازل شوی، بس دغه ته ویلی کېږي مدنی سورتونه. دا یو تعریف. دویم تعریف علماو داسې کړی چې مکی هغه صورت دی چې مرکزی مضمون د هغې فیا ایوه الناس سره یې پای کې یا ایوه الناس راغلی، دې ته ویلی کېږي مکی صورت. او مدنی صورت هغه دی چې مرکزی مضمون د هغې فیا ایوه الذین آمنو سره، یاره دې عکس سوال داسې علما وي. دا دو تعریفونه شو. دریم تعریف یې دا دی چې د مکی او مدنی فرق چې دی په مضامینو سره کېږي. مدنی صورت به سم پېژني، مکی مضمون ته به ګوري. په مکی صورت کې چې دی اکثر د عقایدو باسي، پای کې د صبر احکام ذکري، پای کې شریعت دعوت خبرې ذکرې، او هر چې مدنی صورت ته نو پای کې احکام ذکرې، او پای کې د جهاد خبرې ذکرې، او پای کې د انفاق خبرې ذکرې. دا درې فرقونه علما وکړي دي. اوس هغه اهم بحث دا دی چې مکی صورتونه مدنی صورتونه کم کم دي، او په کومه کومه موقع نازل شوي دي. نو ګوره، مشهور قول علماو دا دی چې قرآن کریم کې ټول 114 صورتونه دي، په دې کې 80 مکی صورتونه دي، او 20 درې کم دېرش دا پکې مدنی صورتونه دي. دا مشهور قول دی، خو تحقیقی قول نه دی. تحقیق دا دی چې مکی سورتونه دا 90 دي، لس اتیا، او مدنی سورتونه دا 24 دي، څلیرش. د سورة الرعد، سورة الرحمن، او سورة الدهر، دې درې سورتونو باره کې داسې مشهوره ده چې دا سورتونه مدنی سورتونه دي، خو لیکن دا مدنی سورتونه دي. د دې سورتونو مضمون ته چې وګورئ، دا مکی مضمون دی، او دا سورتونه مکی دي. نو 90 چې دی، 90، لس اتیا سورتونه مکی دي، او باقي 24 دا مدنی دي. اوس هم مکی سورتونه چې دی په څلورو دورونو کې نازل شوي. د نبی صلی الله علیه وسلم مکه مکرمه کې 42 کاله زندگی بعد نبوت یې راکړې وه، او دا 42 کاله زندگی دا په څلورو دورونو مشتمله وه. څلور دوره وو، 42 کاله او څلور دورونه. اول دور چې دی د آغاز د نبوت نه دریم کال د نبوت پورې وو. د نبوت افتتاح چې وشو، آغاز یې وشو، نو د اول کال نه دریم کال د نبوت پورې دا اول دور وو. په دې اول دور کې چې دی په نبی صلی الله علیه وسلم باندې 42 سورتونه نازل شو، 42 دا اول دور. دویم دور د دریم کال د نبوت نه 15 کال د نبوت پورې وو. په دې دوه کاله کې چې دی 2 څلوېښت سورتونه نازل شو، 2 څلوېښت. او دریم دور چې د نبی صلی الله علیه وسلم مکه کې د 15 کال د نبوت نه د 10 کال د نبوت پورې 15 کاله دا دور وو. په دې کې چې دی 2 سورتونه نازل شو 10 پورې. او څلورم دور د نبی صلی الله علیه وسلم مکه کې د 10 کال د نبوت نه د 10 کال د نبوت پورې وو. په دې کې 10 سورتونه نازل شو. دا ټول چې دی 10 اتیا سورتونه شو. دا مکه کې راغلي. دا خو اجمال دی. تفصیل دا دی، د اول دور تفصیل چې د اول کال نه دریم کال د نبوت پورې وو. کله چې نبی صلی الله علیه وسلم ته وحی وشوه، نو پټ دعوت به چلېدلو د اسلام، خفیه دعوت چلېدلو. د سورة العلق رب العالمین 15 آیتونه نازل کړل، او د سورة المزمل 8 آیتونه نازل شو، او سورة الفاتحه جره مکمل نازله شوله. اول دا نازل شو، او د سورة الزحا جره 15 آیتونه نازل شو. نبی صلی الله علیه وسلم ته ها دغه چره د سورة العلق 15 آیتونه، دا په 10 اگست او 2500
دس عیسوی کې په وکه د هجری تاریخ نو د عیسوی تاریخ را روانو 610 عیسوی ولکه اوس 2022 دی وکه 610 وه او لسم اگست دا اول چې دغه د سورۃ العلق 15 آیتونه رال د دې نه بعد چې د سورۃ المدثر 15 آیتونه رال د سورۃ المدثر 15 او د سورۃ المزمل 8 آیتونه رال او سورۃ الفاتحه مکمل نازله شوله دا سلو سورتونه پنځم چې سورۃ الزحا نازله شوله نبی صلی اللہ علیہ وسلم تب کی تسلی و کلچ وحی بند شرد آغین بعد دارا دس تسلی دا پارا اوشپگم چرے سورۃ علم نشرح اور سورۃ الانشراح دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تنازل اور پدی کے مقصد نبی صلی اللہ علیہ وسلم تسلی ور کولو وم چرے سورۃ تکویر نازل شو او اتم سورۃ الانبتار نازل شو او نہم چرے سورۃ القدر نازل شو پدی کے دا وحی قدر ذکر شو او لسم چرے سورۃ الزلزال نازل شو یولسم سورۃ العادیات او دولسم سورۃ العصر نازل شو پدې کې د خسران د بچ کېدل نشي طریقه وخوډله دا اول دورو اول کان دریم کا د نبوت پر د سورتونو بکرال دریم دور تفصیل دالې چې دا د اعلان دورو اسلام پدې کې چیرې بهکاره شو خو په دعوت اول چیرې د بیت اعلان دور شروع شو دا په 613 عیسوی دا شو پدې کې اول چیرې سورۃ الاخلاص نازل شو سورۃ الاخلاص دریم پکې سورۃ التین سورۃ التین و تین و زیتون دا سورۃ رالې او دا په هغه وخت کې رالی کله چې خلکو د نبی صلی الله علیه وسلم تکذیب وکړو نبی صلی الله علیه وسلم د دروغ نسبت کاوه دریم چیرې سورۃ الرحمن نازل شو سرورم سورۃ المرسلات نازل شو پنځم سورۃ القیامه نازل شوله مقصد په دې کې دا و چې کم خلک د قیامت د راتلو نه انکار کوي نو د هغې د تابعداري نه ځان بچ کړه شپږم چیرې سورۃ الدهر نازل شو په دې کې بیان د صحیح لارې وکړو صحیح لارې پکې وښودله اووم چیرې سورۃ النبا نازل شوله عما یتساءلون پدې کې الله رب العالمین د متقیانو مسلمانانو مؤمنانو کوم خلک چې قیامت نه انکار کوي داغي تقابل کې ذکر کوم اتم چیرې سورۃ النازعات نازل شو پدې کې الله رب العالمین د خاشعين او د متقیانو چیرې تقابل ذکر کوم نهم سورۃ المطففین نازل شو دا په هغه وخت کې چې خلکو کله د نبی صلی الله علیه وسلم توهین وکړ او لسم چیرې سورۃ الانشقاق نازل شو دا په هغه وخت کې کله چې خلکو په نبی صلی الله علیه وسلم پسې استهزاء کوله او یو لسم چیرې سورۃ عبس نازل شو دام په هغه وخت کې کله چې خلکو په نبی صلی الله علیه وسلم پر استهزاء کوله دولسم سورۃ الاعلى نازل شو په دور التذکیر تذکیر په دور کې او دیالسم سورۃ الغاشیه دام په دور التذکیر سولسم چیرې سورۃ التکاثر نازل شو په دې کې الله رب العالمین قریش او د مکی مشرکانو لپاره ماده فرستي باندې زجر ورکو پنځلسم چیرې سورۃ الهمزه نازل شو په دې کې مقصد چیرې د قریش او بوخل باندې الله رب العالمین رد وکړو ولسم چې سورۃ القریش نازل شو په دې کې الله رب العالمین قریش ته د خپل عبادت حکم وکړ فليعبدوا رب هذا البيت اتلسم سورۃ الماعون نازل شو په دې کې الله رب العالمین د قریش په آثار باندې رد وکړ چې هغه د آخرت نو دوباره زندګی نه انکار کوي دغه تکذیب کوي نو لسم سورۃ الکوثر نازل شو په دې کې د قریش د مشرانو د هلاکت پیشنګوی الله رب العالمین ورکړه چې ان شانئک هو الابتر شلم سورۃ الکافرون نازل شو پدې کې الله رب العالمین د قریشو سره پیغمبر ته وجه صفا صفا خبرې وکړه برات ته وکړه چې لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما لكم دينكم ولي دين او یو وشتم چې سورۃ اللهم نازل شو پدې کې الله رب العالمین د خاص دشمن د هلاکت خبرو کو چې هغه ابو لهب دی په دعوت کې به رکاوټ پیدا کاو دوشتم سورۃ البلق نازل شو پدې کې د توحید ربوبیت دعوت یې ورکو او حکم یې وکړ درشتم سورۃ الناس نازل شو پدې کې د توحید الوهیت دعوت ورکو دغه بیان پکې وشو سلی رشتم چیرې سورۃ العلق او سورۃ المدثر او د سورۃ المزمل باقی آیتونه نازل شو او دا په دې مقصد کې نازل شو جاره دور تکذیب دور په دې وخت کې الله دا نازل ته بیر دینه بعد چیرې هجرت د حبش واقع شو صحابه کرامو دوه هجرتونه کړي او حبش ته دویم چیرې مدینې ته نو دې هجرت د حبش نه چیرې مکه و سورتونه نازل شو اول سورۃ العنکبوت په دې کې الله رب العالمین هجرت د حبشو ته اشاره وکړه دیم سورۃ الروم په دې کې الله رب العالمین مؤمنانو له سیر اول کچھ امتحان نه بعد بچلې په تاسو باندې ښه احوال لازم او دریم چې سورۃ لقمان نازل شو په دې کې ویل چې په عقیده کې به د مشرک نه مانی اگر که مشرکان د مور او پلار خو به پلا تو تعهم اتابې داری به نه کې سلورم چې سورۃ الزمر نازل شو په دې کې اشاره وا هجرت د حبشو ته پنځم چې سورۃ الکهف نازل شو په دې کې چې الله رب العالمین د حبشو عیسایانو تر دعوت طریقه بیان کړه شپږم سورۃ مریم نازل شو
پدې کې الله رب العالمین په حبشو کې د توحید د عقیدې د دعوت طریقه وښودله، څنګه کې توحید د عقیدې دعوت کوي. وم سورۃ طه نازله شوه، پدې کې عیسایان له الله رب العالمین کولاو دعوت د توحید ورکو. 514 عیسوی کې پنځم کال د نبوت باندې هجرت د حبشو واقع شو. صحابه کرام حبش ته هجرت وکړو. په دې هجرت نه باچرې دولس سورتونه نازل شو. دولس سورتونه، اول په دې دولس سورتونو کې سورۃ سجده نازل مشوله. مقصد په دې کې الزام د مبتری د رد کولو. نبی صلی الله علیه وسلم ته خلکو څه ویل؟ وته لا قرآن د ځان نه جوړ کړی دی او ته مبتری، نو دغه الزام یې پکې رد کړو. مقصد په دې کې دا و. دویم چیرې سورۃ الواقعه او دریم سورۃ قاف نازل شو په دوري تقریب. څلورم سورۃ زاریات نازل شو، په دې کې مقصد څه و؟ دا نازل شو لرد الزام الساحر والمجنون. پنځم سورۃ الطور نازل شو لرد الزام الشاعر والكاهن والمجنون والمتقول. خلق ویل پیغمبر شاعر دی او کاهن دی او مجنون دی لونه دی متقول دی، نو دا الزام پکې رد. شپږم سورۃ المزمل، سورۃ الملک نازل شو تبارک الذی، چې کله خلق نبی صلی الله علیه وسلم ته گمراه ویل په دغه وخت کې رااله. وم سورۃ القلم نازل شو، په دې کې مقصد څه و؟ په دې کې مقصد الزام د مبتون او د مجنون رد. پیغمبر د خلکو څه ویل؟ ته مبتون او تجربه مجنون، دغه الزام رد شو. اتم چیرې سورۃ الحاقه لرد الزام الشاعر والكاهن والمتقول. نهم سورۃ المعارج نازل شو، په دې کې د هلاکت دمکی قریشو ته ورکلام. او لسم چیرې سورۃ النوح نازل شو، په دې کې آداب د دعوت ذکر کړه. کوم خلک چې دعوت نه قبلی ناغی تجرې د هلاکت دمکی ورکړه، داسې به هلاکیږي لکه قوم نوح علیه الصلاۃ والسلام چې الله په طوفان نوح سره هلاک. یولسم سورۃ الشمس او دولسم سورۃ الليل دا دواړه نازل شو په دوري تکذیب. دغه تفصیل د دویم دور چې په دې کې دو څلوېښت سورتونه رال، او د دریم کال د نبوت نه د پنځم کال د نبوت پورې دا دور و. دریم ډول چې د پنځم کال د نبوت نه د لسم کال د نبوت پورې و، نو په ابتدا کې چې په مکې والا باندې قحط راغلی، کله چې قحط ختم شو د قحط نه وروسته چې نه سورتونه نازل شو. او چې کله د مشرکانو ظلمونه په صحابه کرامو د ظلمونو چې د شدت اختیار کونه، بیا دیال سورتونه نازل شو. د قحط نه وروسته اول سورۃ الانبیاء نازل شول، په دې کې چې دی مقصد څه و؟ مقصد پکې رد کولو د الزام د شاعر او د مبتون. پیغمبر شاعر او مبتون نه دی، دا الزام کې رد کو، خلکو به دا الزام لګولې. دویم سورۃ المؤمنون نازل شو، په دې کې دا الزام رد کو چې پیغمبر دا مجنون نه دی. په دې کې و الرد لرد الزام المجنون. دریم سورۃ الفرقان نازل شو لرد الزام المسحور والمفتری. سلورم سورۃ الشعراء نازل شولا لرد تشکیک المشرکین. پنځم سورۃ النمل نازل شو، دغه کې تشکیک د مشرکانو رد. شپږم سورۃ القصص نازل شو په وخت وفات ابی طالب وتلقین الکلمۃ الیه. سورۃ القصص په هغه وخت کې نازل شو چې کله ابو طالب وفات کېدلو، او نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته تلقین د کلمې کاو. الله تعالی ویل انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشاء. وم سورۃ الدخان نازل شو، په دې کې الزام د مجنون دایرت کو چې پیغمبر مجنون نه دی او پیغمبر معلم نه دی، دته چیرې څوک خودنه نه کوي. اتم سورۃ الجاسیه نازل شو، په دې کې رد وکړو په دهریت باندې. وما یهلکنا الا الدهر، در خلقو عقیده و غیرت. نهم سورۃ القمر نازل شو په دوري تکذیب. د دین وروسته چې د اسیرې دور شروع شو، پیغمبر نبی صلی الله علیه وسلم جیل تیر کړی دی. زمون پیغمبر نبی صلی الله علیه وسلم په شعب ابی طالب کې درې کاله تیر کړي، او دا چې ډېر سخت حالت د جیل په شان زندگی وه. په دې حالت کې په نبی صلی الله علیه وسلم باندې اووم کال د نبوت دا واقع راغلی و، د شعب ابی طالب چې نبی صلی الله علیه وسلم د سری دور ظلم چې کله شدت اختیار کو، دغه واقع پکې راله. د دین وروسته چې په نبی صلی الله علیه وسلم یول سورتونه نازل شو، اول پکې سورۃ السبا نازل شوله. په دې کې مقصد الزام د ساحر او د مجنون او د مفتری رد کولو. دویم سورۃ الفاطر نازل شو، سورۃ الفاطر دا په هغه وخت کې نازل شو کله چې د نبی صلی الله علیه وسلم په خلاف خلکو سازشونه جوړ کړل. او دریم سورۃ یاسین نازل شو، خلکو پیغمبر شاعر دی، الله رب العالمین پکې دا الزام رد. سلورم سورۃ الصافات نازل شو، خلکو پیغمبر ساحر او مجنون دی، دا الزام الله رد. پنځم سورۃ الصاد نازل شو، خلکو پیغمبر ساحر دی او کذاب دی، الله رب العالمین دا الزامات رد. شپږم سورۃ البروج نازل شو، په دې کې الله رب العالمین په ظلمونو د هلاکت دمکی ورکړه. ورته تاسو ظلمونه کوئ، مکه چې کوم خلکو ظلمونه کړي اصحاب الاخدود، هغه الله هلاک کړه، ورته تاسو هم هلاک شو. وم سورۃ الطارق نازل شو،
دم په هغه وخت کې چې کله خلکو د نبی صلی الله علیه وسلم په خلاف سازشونه جوړول. اتم سورۃ الفجر نازل شو، په دې کې الله رب العالمین پیغمبر ته تسلی ورکړه او هغه خلکو له الله دمکی ورکړه کوم خلکو چې پیغمبر نبی صلی الله علیه وسلم په خلاف باندې سازشونه جوړول. دسم الله هلاک کړه فرعون، سمودیان، عادیان، دچی هلاک کړي، ارم والا، ذات العماد، التراجی. نهم جره سورۃ البلد نازل شو، دا په هغه وخت کې کله چې خلکو په نبی صلی الله علیه وسلم باندې ظلم کول دا حلال وګڼل. لسم سورۃ المؤمن نازل شو، په دې کې الله رب العالمین تخویف ورکو په هلاکت د قوم د فرعون. ګوره څنګه چې قوم د فرعون الله هلاک کړی، الله تاسو هم ګوره هلاک. یولسم سورۃ حامیم السجده نازله شوه، په دې کې الله رب العالمین تخویف ورکو چې څنګه الله عادیان سمودیان هلاک کړي، دغه به تاسو هم هلاک. بیر دین وروسته چې دی سفر د طائف شروع شو، سفر د طائف چې کله شروع شو نو بیا دوه سورتونه نازل شو. یو سورۃ الاحقاف چې جنات را نبی صلی الله علیه وسلم په بطن النخله کې روانو او د سحر مونځ کاو، جنات را القرآن واورېدلو. او دویم جره سورۃ الجن نازل شو، په دې کې نبی صلی الله علیه وسلم ته الله تسلی ورکړه، ګوره که دا خلک ایمان نه راوړي، ګوره پیریان را القرآن واورېدلو او بیرته واپس شو، هغوی چیرې ایمان هم راوړو، خلکو د دعوت هم شروع کړو، داعیان د حق الله جوړ کړو. نو که انسانان نه کینی او انسانان دعوت نه مني، پیریان راځي، پیریان به دعوت قبلوي او خلکو ته به رسوي. دا دریم دور تفصیل و چې د پنځم کال د نبوت نه لسم کال د نبوت پورې و. د څلورم دور تفصیل چې د لسم کال د نبوت نه دیارلسم کال د نبوت پورې و، هغه دا دی چې په دې دور کې اول سورۃ یاسین نازل شو. سورۃ یاسین کې مقصد څه و؟ تشکیک د مشرکانو یې رد کړو، مشرکانو چې کوم شکوک شبهات هغه رد. دویم سورۃ هود نازل شو، پای کې دغه مقصد و. دریم سورۃ یوسف نازل شو، او په دې کې اشاره وه چې دا خلک به اوس د نبی صلی الله علیه وسلم په خلاف باندې منصوبې جوړوي. پیغمبر بشری د خپل علاقې د خپل وطن نه وباسي، د مکې مکرمې نه، لکه یوسف علیه الصلاۃ والسلام خپل ورونو د کنعان نه رویستلو او کویت یې واچوه، بشری عزیز مصر واست، دغه کور ته لاړې. دا پیغمبر موسی خلک را لګي د مکې نه بې وسلې ته، پکې اشاره وه. څلورم سورۃ رعد نازل شو، چې د نبی صلی الله علیه وسلم په خلاف باندې خلکو مکرونه او سازشونه جوړول. پنځم سورۃ ابراهیم، حاکم دغه مقصد و. او شپږم چیرې سورۃ الحجر نازل شو، په دې کې مختلف الزاماتو په نبی صلی الله وسلم غب کې الله رد. وم سورۃ النحل نازل شو، او په دې کې چیرې د مدینې هجرت ته اشاره وه. په دولسم کال د نبوت باندې واقعه د معراج دارالا، او په دې کې راجح قولدار چې په دولسم کال د نبوت راغلی وه. په دې نه بعد چیرې دوه سورتونه نازل شو، یو سورۃ الاسراء د اسراء واقعه، او په دې کې چیرې اسراء واقعه ذکر شوله د لیلۃ الاسراء، او په دې کې اسلامي ریاست ته اشاره وه چې مدینه منوره کې به چیرې یو اسلامي ریاست جوړیږي. اگر که د خلکو تاسو مکې نه وباسي، خو هلته به ستاسو خلافت اسلامي او ریاست مدینه به صحیح ریاست مدینه او صحیح خلافت اسلامي به هلته راځي. یو خو زمونږ دا ریاست مدینه دی، چس برای نام ریاست مدینه، ریاست مدینه به دې کې څه شی دی؟ دا تسمیه بی ضد ده. دو بیر جره سورۃ النجم دویم نازل شو، په دې کې واقعات معراج په دې کې رااله. په دیارلسم کال د نبوت چې دی د هجرت نه مکې، نبی صلی الله علیه وسلم هجرت نه وکړه، چې څلو سورتونه نازل شو. یو سورۃ شورا نازله شوله، سورۃ شورا، په دې کې د اسلامي ریاست وضاحت پکې وشو، اسلامي ریاست به څنګه داغي وضاحت پکې وشو. دویم سورۃ زخرف نازل شو، په دې کې اتمام د حجتو کو په قریشو باندې، ل اتمام الحجت علی القریش. او دریم چې سورۃ الانعام او سورۃ الاعراف نازل شو. په ولسم د سفر څلسم کال د نبوت هجرت وشو مدینې منورې ته، او په مدینه کې چیرې څلور سورتونه نبی صلی الله علیه وسلم باندې نازل شو. دغه لست یا سورتونه مکه کې نازل شوي، او کله چې نبی صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته لاړې، هلته 24 سورتونه نازل شو. اول چیرې د سورۃ الجمعې اخري درې آیاتونه، چې په مسجد قبا کې نبی صلی الله علیه وسلم اولنۍ مونږ د جمعې وکړو، په دې کې د جمعې د خطبې او د مونږ حکم ذکر کړو. الله یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة. دویم د سورۃ الحج د 15 آیت نه والا تر اتیایم آیت پورې دا آیتونه رال، او په دې کې الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم ته د دفاعي جهاد کولو، د دفاعي جنگ کولو اجازه ورکړو، چې اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا. دې ور پورې دا جهاد چې دی هغه مشروع نه و، په دې امت د جهاد اجازت لا نه و راغلی، دلته چې دی د دفاعي جهاد اجازه وشوه. دریم چیرې سورۃ تغابن نازل شو، په دې کې تمهید کې خود جهاد او انفاق تا. څلورم سورۃ البقره په دویم کال د هجرت د غزوه بدر نمک کې نازل شوله،
په دې کې د امامت مسله او د تحویل القبلې مسله او نوې شریعت او د هغې احکام بیان شو. پنځم سورۃ الطلاق نازل شو، پای کې مسله طلاق ذکر شوه او کوم خلکو چې په دې کې نقصان کړی په هغې باندې عذاب راتلل. شپږم سورۃ محمد صلی الله علیه وسلم نازل شو د غزوې بدر د واقع کېدلو نه مخکې، او په دې کې آداب د جهاد ذکر کړل او ترغیب ورکو انفاق. اووم سورۃ الانفاق نازل شو د غزوې بدر نه وروسته، او په دې سورۃ الانفاق کې الله رب العالمین آداب د جهاد او د غنیمت احکام بیان کړل، ځکه چې بدر کې غنیمتونه حاصل شو وروسته الله احکام بیان. اتم سورۃ الصف نازل شو په دریم کال د هجرت باندې پس د غزوې احد نه، په دې کې د الله رب العالمین نصرت ذکر شو مدد. نهم سورۃ آل عمران دا نازل شو او په دې کې د اسلام د غلبې تذاکر وشو، تدابیر پکې بیان شو چې اسلام غلبه به څنګه راځي، د هغې تدبیرونه پکې بیان شو. لسم سورۃ الفجر نازل شو په څلورم کال د هجرت، په دې کې علاج د منافقت ذکر کو او صفات د الله رب العالمین پکې ذکر شو. علاج المنافقه بصفات الالهیه، په صفات الالهیه سره د منافقت علاج. یولسم سورۃ النساء نازل شو، په دې کې د خاندان نه تر ریاست پورې مضبوط اجتماعیت قائم کې دا پکې بیان شو، د خاندان نه والے تر ریاست پورې مضبوط اجتماعیت قائمولو د ضرورت دا قائم کوي، دا بیان پکې وشو. دولسم سورۃ الحدید نازل شو، په دې کې مقصد دا چې تاسو د عدل او انصاف نه کار والے، عدل او انصاف دا چیرې اختیار. دیارلسم سورۃ الحشر نازل شو، او څوارلسم سورۃ الاحزاب نازل شو. په پنځمه هجری کې د شوال په میاشت کې دا نازل شو، او په دې کې چیرې عسکري احکام بیان شو. په دې سورۃ الاحزاب کې خندق پکې وګنستل شو کله چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم په خلاف باندې مشرکان او یهود دا خلق را جمع شوي. څوارلسم سورۃ المجادله نازل شو، په دې کې احکام د زهار او احکام د جرګې د نجوا دا ذکر شو. پنځلسم سورۃ المنافقون نازل شو، په شپږمه هجری کې د شعبان په میاشت کې دا په غزا د بنو المستلق کې نازل شو. په دې کې دا مقصد په نازلېدلو کې دا بیان پکې وشو چې منافقت پرېږدئ او تاسو د الله په لاره کې مال ولګوئ، انفاق وکړئ. ابو جهل به خلق منع کول چې د الله پیغمبر بس ابی بن سلول چې په دې صحابه باندې تاسو انفاق مه کوئ، نو الله رب العالمین په دې کې حکم وکړو چې تاسو انفاق کوئ. شپاړسم سورۃ النور نازل شو، په دې کې د کورنۍ او د معاشرې د اسلام احکام ذکر شو. د کور اسلام په څنګه راځي، په څه طریقه د معاشرې نه به بې حیايي څنګه ختمېږي، دا احکام ټول په دې کې سورۃ النور کې بیان شو. صد ابواب الفحشاء. ولسم سورۃ الفتح نازل شوله، د حدیبیې نه نبی صلی الله علیه وسلم واپس راتلو، نو په دې کې چې بشارتونه د فتح وو. د دې نه وروسته چې سورۃ الجمعه د اول آیت نه اتم آیت پورې د اولنی آیتونه نازل شو، په اووم کال د هجرت او د محرم په میاشت کې د غزوې خیبر نه وروسته، او په دې کې چې منصب د رسالت او تزکیه د نفس دا ذکر شوله. اتلسم سورۃ المائده نازل شوله، په دې کې اسلامي قوانین بیان شو او د عقیدې د سیکولریزم رد په دې کې وشو چې دا یو خرابه عقیده ده. نولسم سورۃ التحریم نازل شو په اتم کال له هجرت، په دې کې د کور د اصلاح احکام ذکر شو، د کورنۍ احکام پکې بیان شو. شلم سورۃ الممتحنه نازل شوله، په دې کې دا مقصد و چې د ښځو لپاره جاسوسي کول نه دي پکار. او یوویشتم جلد سورۃ الحجرات نازل شو په نهم کال له هجرت، په دې کې د الله حق او د مسلمانانو او د نبی صلی الله علیه وسلم حق بیان شو، د مسلمانانو حقوق، د الله حقوق او د پیغمبر حقوق دب کې بیان شو. دویشتم سورۃ التوبه باقی حصہ د جری په نهم کال د هجرت د رجب په میاشت کې نازل شو، د مشرکانو او اهل کتاب سره په دې کې د جهاد حکم رااله چې سره وی کوي. درشتم سورۃ البینه نازل شو، په لسم کال د هجرت اخیری خبره دا وه چې څوک اخیری نبی نه مني نو دا سړی چې د جهنمي دی، دا چې د جهنم ته وځي کافر دی. څلورشتم سورۃ النصر نازل شو، په لسم کال د هجرت د ذوالحجې په میاشت کې، او نبی صلی الله علیه وسلم په حج کې په مینا کې نازل شو. دا مقصد په دې کې اطلاع وه نبی صلی الله علیه وسلم ته د هغه په وفات باندې چې اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. کله چې فتح رااله، نصرت رااله، خلک دی ول چې په دین کې اوس ډلې ډلې داخليږي، نو بس دې نه معلومیږي چې ته اوس دنیا نه رخصتېږي، ځکه تر اغلې دنیا ته ډېره فاره چې خلک چې په دین ته داخل شي، دین ته روان شي، په دین کې ډلې ډلې داخل شي. په دې باندې چې قرآن کریم مکمل شو، یو سل او څلور سورتونه د په دې طریقه باندې نازل شو، که کمی بشپ کې شوې دا به زمونږ طرف نه، چې حق د الله رب العالمین طرفه وي. په نهم د ربیع الاول او
یا په اتم د ربیع الاول او بازو لیکل دي چې په دولسم د ربیع الاول په دې حج نه بعد نبی صلی الله علیه وسلم چې خطبه د حجۃ الوداع کړې و دغه نرستو یو اتیا ورځې یا درې میاشتې وروسته نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو او دنیا نه رخصت شو. ان شاء الله العزیز سبحان و سورۃ الفاتحه شروع کیږي دغه تفسیر. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت.